Assalamu alaikum grano khatun ko umeed laram tol ba thik thak e rok jod bae khushal bae good morning har kali kom tasta pade khuli sahar ke navi sahar ke gulwarin sahar ke umda sid khpal sahar se de aga khuli andaz sara kawe yo khuli muska sara kawe che sasu tol auras che de aga khatiri gi nan hum viewers sasta para program ke der se di kagaba music auru kagaba comedy skits swimming sara din alawa mungasara basavi program ke aga bawi mungsara guest room agai sarab hum malumati khabar e tareeke ki bi ata so hum mungsara program ke gadun ka wale shay live telephone dalare aur zamunga pati program pati lumbi segment ki bi mungsara yo package nan mungsara sa hawali sara package de zavem cha galal shu u guru bi wapas ra shu pati wane mazid detail che da khabar ko د پیښور رنگ روډ باندې آباد هوټل د افغانستان او د ملک نور خارونو راتلونکو مسافرو لپاره د ستړو ځای او د تجارتي ټرالي ډرایوران هم د هوټلو کې دمی لودري او مختلف خوراکونه کوي سحر وختي نه مسافران د دې هوټلو مخه کوي او روایتي ناشتي نه مزه اخلي د مسافرانو وینا ده چې د افغانستان نه پاکستان ته تګوي او یا پاکستان نه افغانستان ته نو هغوی په دې لار باندې ناشته ضرور کوي دې لار باندې کوم زیات گاګ دی هغه د ماجرو دی د افغانستان ولغه زیات پولاو خوخی او روش وخی تر غوخی روشی پولاوی چکن کڑے کباب پر یو شی ملاویږي چولی پانچی انډی دا پیښور ډیر وخت په خوانه چکم دی دا د تجارتی خلکو لپاره ستړو هاي زې چکمونو کې سخانه وا کاوه خانه به پکې مشهوري خلک به پاتې کېدل او خپل کاروبارونو لپاره چونکه اخو بسوس داسې زې شو چې اغل تکي اغه سیستم ختم شو نو اوس موجوده وخت چې کم د کابل نه کم تجارت کیږي یا کم خلق دی په دې رنگ روډ باندې راځي نو بس دغه ټولو کې کینی پاسی او دغه ځای نه دی او په دغه باندې بس خپل ټایم پاس کوي دلته کې دی ټولو کې روټه چای او غپ شپې او تجارتی مرکز دی سحر نتر ماخام پوری دی هوټلو کې مسافرانو لپاره مختلف قسمونه خوراکونه ملاوي او د مسافرانو کوشش وی چې د سفر جاری ساتلو نه مخکې دوی په دلته د خپل خوخي خوراکونه کوي د افغانستان نو څومره ټریلې مسافر دی ټول دل درازي کنه هوټلو موټلو لارینګ روډ لا ترکاریان سار کې ناشته ورکي بیا غرمه کې بیا ناشته او د غریبانانو بس د خلکو خدمت د پاره دل دی پرینګ روډ باندې د هوټل کلاوی 24 غنټه ژوندۍ بہت اچھی ہے بھائی اچھے لوگ ملتے ہیں گپ شپ ہو جاتی ہے پشاور تو ویسے بھی اچھا ہے کھانا شانا اچھا ملتا ہے دی ہوٹلوں کے خوراک سرا سرا روایتی کاوا او چائے ہم ملاوی گی او خلق روٹے نہ پس روایتی کیوے نہ ہم خوندو نہ خلی جے کتن کو پدے پیکج کے بتا سو تا پکتو وانے پر نظر وانے راخلی سحر وقتی مطلب دم رکھ کولے کھانے او بیا چے ظاہر ادا جے کم تجارت کی گیا اگر ڈرائیوران چے پلار تک رات تک کی پدے رنگ روڈ وانے ائی دے پر ڈیر کولے سیزن عدالت کے ملاوی کی رپورٹ تیار کڑو زمگا ہمکار سید شبیر شاہ شبیر شاہ ہر کلے کم ڈیر مننا سحر مو پخیر ٹول ملے والا تا ہاں شبیر شاہ سے بوائے رپورٹ حوالے سرا پدې کې خو مونږه سحر سحر زمونږه مرته لوکو کنه دومره کولې پولا او زالریډي پټایټ مو سحر وخت چلاړم نو دی زری خبرال ته سحر اوس یو روایت زمونږ د پانچو او بخار کې بدن نخر سي در نفرون چې سټه ما سحر وخت 6:30 بجې ټایم پیکیج لا لاړم یو سحر هغه مې خو دل چې سحر څنګه دی چې ټرالي راځي او دریږي بیا غرمه جدا بیا د شپې جدا نو دا یو پیکیج لپاره یو خلک لاړ شي کنه یو نیم گھنٹہ کے پیکج ختم کیا ہو سو پیکجز دس وی چائے باندھ بیا تا سو ٹول رس خواری کے ہوئے نو سہارا گا چکم دے شارٹ سا وستل بیا سہار ناشتہ سنگا کی گرما نو پانچی ال تا ڈیر زیات خمزیدار وی نو پلا ڈائٹ مو خراب کو نا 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 ما خراب نو کو ڈائٹ احتیاط کو صحیح ما وانا وستل دا اصل کے زکیہ پشاور چ دے عموما ہمیشہ نا دا تجارتی مرکز پاتے دے پخوا بس سینٹرل ایشیا او ہندوستان ہندوستان کا ادا سو خبر کوا نو ائی کے زمون دا ٹول بر صغیر پاک او ہند راشی کاغذ دا چٹاگونگ او دا ڈھاکہ خبر او کو کاغذ دا وشاکھاپٹنم خبر او کو کاغذ دا دے ہندوستان پ منز خبر او کم دا کشان دا پاکستان اس چکم سی میں دی زین بدا تاجران بتلل سینٹرل ایشیا او سینٹرل ایشیا نہ تاجران دی زی طرح تلن دا قافلے بتری دی راتی دی دے اس دی قافلو ل پارا چکم اہم زی او پہ خبر او پہ خبر کی بدی سٹے کا ولو پہ خبر کی بکے سخانے حوالے سر دا خو یو زبان زد عام دے چے کاو خانے بابا دے وے او اغا سٹوری ٹیلر چکم کے سخوان ب ورت وی دی دو اگی برات لائی بدری دل بیا گے نہ پس یو سسٹم دنے وے دور راغ و ریڈیو خلق با اور دل بیا دا ٹیلی ویژن خو اگی خپل انٹرٹینمنٹ داو چا کے سخوان ب کسی کولی مختلف
اگر انٹرٹینمنٹ کی سیب ہوئے یا اگر چھ دینو شخصیات حوالے سر خو اگر خلق بناستو ورتا کعوہ خانوں کے مطلب کسا خوانی نمزہ کا پریوتے دیالتے کسا خوانان بودول بلکل کسا خوانان با کسی بوئے لے او بیا کعوے بچلے دے کعوے او دین علاوہ اگل پر در روٹے انتظام باو بولے چھے کافلے براتنے لو کافلے با دیکن دک کدے کسا خانے نا باہر چھے کم علاقے دی مطلب یو خو کسا خانی خاص سپیسیفک دے اگر نا باہر دا کافلے با ولاڑے وے یو یو رز دو دو رز دی با ولاڑے وے دی بلتا کعوے اگر زان بے ریلیکس کا بولو بولے چھے تاسو دا افغانستان نا چھے کم دا ترو لنڈی کوتل و جمروت لارا چھے کم دی با استعمال اولو دیر زیاد با مسافران بستڑکے دل ندیزے کے با دی ریسٹ کا بولو ریسٹ کا بولو نپس بیا دی پاکستان مختلف برخو یا دا ہندوستان آگا وقت بولے چھے یو آو خبر صغیرو جی دا کم سے خلق با غیبا علتا لندا یو امیشن تجارتی مرکز ہم وہ چکم تاجران بو وے برات لندی سے کہ نو اس لون تے نن ہم مکہ شان دے کہ تاسو گرن افغانستان تے چکم ایکسپورٹ کی گی تاسو ملک اندرونی نو دا اس اغه شے اس خوا شان اغه او خان مند او خبرات لل نور چکم سورس وہ اس داد چ اس چکم تجارتی سامان دے اس غڑ غٹ 40 ویلر ٹریلر والے 80 ویلر ٹریلر والے اگی اس اگی باندھے ٹول دا سفر کی گی نو آ مسافران چیتے اس دیزے کے اس اکثر تاسو رنگ روڈ اوگو رہے دے حیات آباد نوالا تر دے زکوڑی پول پورے ہوتیلز دی ٹریلر آش یود رہی گی آگی کوشش داوی کہ چکم ٹریلر افغانستان نر آگلی آگے پھر رنگ روڈ خام خاص ٹیک ہے ولی جی دیزے کے سٹیک اولو نپس آگی بیا گوادر تا پنجاب تا سندھ تا بلوچستان تا چر تتل لیو بیا دی التا سفر کئی جی. نو اگی بیا زیادہ کوشش دا وی چھ سحر ناشتا نو دیسی کی لیکن کوی دا سندھ خلق دا پنجاب خلق دا بلوچستان دا خیبر پختونخوا نو مختلف سیمون خلق چھ دی اگر ڈرائیور چھ دی اگر دیسی کی ساری خامخا ڈیفینیٹلی او بیا کوشش دا وی چھ خپل ناشتا روٹی پانی چھ سم وی ول چھ ٹائمنگ خو یو نہیں چھ بھئی مارننگ ٹائم نا دا گرم مرا روان دی ول چھ throughout year the deep travel. That could be a late night pure hum che de hotels khulo wi bilkul late night pure khulo wi che bas kam agar trale ra shi agi ba koshish da wi che zyada trale hoda koshish wi che agi khpal koshish da wi che motorway ta zanu basi 11 12 bajo na pas ji bia motorway agi na pas bia da agi khpal safar wi لیکن اغا چکم روایت و اغا اسم جندے دے خدا شو دے کس خانے بزے چھ دے اس دا رنگ روڈ تلاغلی تو رنگ روڈ تلاغلو اغا مسافر ولی چھ اغا لار اغا بدل شو کنا لار بدل شو اس کس خانے دا اغا جٹرالی ہونا تجارتی سامان خونے شی رات لے ٹول کمرشل شو کس خانے کس خانی ٹولا کمرشل شو بیا کس خانے کی دا صدا ہو گر چھ کس خانے آس پاس چکم علاقے دی دومره تجارتی مرکزونه جوړ دی چې التا ون وے دی یعنی ایون ته په موټر سایکل نشته لالتا هو دا غټی ټرالی یا تجارتی سما خو نشي کېدی او بهر علاقه زه بدل شو سرنګ روډ ته لاړو بیا دی زینو کیم چې دینو چکم هوټل مالکان دی اغم زتا خبرو کوم د پېښور نه زیات نه زیات د قبایلو نه دی اخلک راغلي دی ایو دی زی کې دا هوټل کلو کلی کوشش دا وی بس هر چا خپل دانا پانی چې دا غدی روان کړل نو دی زی کې بیا اغي زیات تر چې دینو خپل لا کاروبار کوي نو قیمتونو حواله سره کومګه د خبرو کو شبیر شاه قیمتوں نہ پہلا خو قیمتوں دے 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 خوراک حوالے سر ممزہ خبر کو مدہ سو چکم کوسچن کو قیمتوں کو ڈر زیاد تھی تاسو یقین کہ وینن سبا ہو قیمتوں نہ دا دا سو اگر دا خبر کوے چے زے ہوتا دال دال پلیٹ بز 20 30 روپے من نے ناممکن خبر دی ہوٹلو کے تاسو لاشن دال پلیٹ ہم تاسو 100 روپے کی ملاوی صحیح 100 روپے کے دال روپے پلیٹ ملاوی بیا ہم دکشن کتا سو داسو قابلی چکم روجی دی قابلی پلاو ورتوی وایو مون قابلی پلاو الریڈی یو ډیر غټ دا غټ ٹیسٹ ہم وے او ډیر زیات خلق وخی ہم نو قابلی پلاو تاسو په 300 نہ کم تاسو ته پلیٹ نہ ملاوی گی بلے چیزات تر افغانستان خلکم وی دیزی خلکم وی نو ریٹ سو ډیر زیوا دی مون بداوی چې بيد غریب خلک دی ډرایوران ډرایوران ور کوي اغي خوراک باندې اغه نشته لیکن ریټ سیوا دی تاسو یقین کوي چې او بیا دي چې خالی دا یو خو نارمل دا وړو کې هوټل دی دی سره سره دا سو غره شنواری او دا چې کم مختلف قبایل خلک دی دی خپل یو سپیشلټی دا نو اغي بیا خپل یو هوټلز کو لوکړي دی آی کې بیا تاسو اغه د نوک منډه تک کړه نه والا تر روشت
روش خزما مطلب هر قسمه خانی دلته کی اویلیبل دی ناشتا هم اویلیبل دا لیکن زه یو خبر تاسو دا چې کم روش والا چې کوم خانه ده کنه ډیر هوټلز په پشاور کې ډیر داوی کې چې زمو ډیر مزیدار روش ته او موږ او چې کم روش داخلك بخی کنه تینا پس روش سو کم نشي بخوله ها او لایک غوخه وی پینا غوخه او سپینا دا روغنی او الوغانم وی او داغه بیا ټیسټ یو خپل یو مزوی خدا دې روش زیات زکم خون کوي شبیر شاه زکه چې نور کې مونږه مسالې هر سیس به انتها واجو کنه دا اصل مطلب د دې اوریجنل ټیسټ دی غوخه دا وګوره د هر یو شی نقصان او فائدې شته مسالو یو ځکه نقصان دی نو د دې روش تاسو یقین کوي دي چې دومره کیلریز دي کنه دومره یا خو ډېر زیات کیلری کانشس شي زه ډېر زیات احتیاط کوم نو دا بیا غټه خبره ده چې شبیر شاه پرون ټول ورځ تیر کړی دا خپل ډایټ یو ماغه شان دی کنټرول ساتل دی بالکل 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 او دین دا دي چې دی کې ګوره اچھا بیا یو روایت هم بدل شي کنه اوس سهار چلاړم نه زیاتره ال تخر پرون هو دی نن بیان خو دی پنه کمل کې 48 مو او 48 لوج نه خلکو 500 سره پراټي خوړي خا بھائی نہیں دایو خوب ائی بدا خبر کرے چھ بھائی روٹی نش تے زکا خول لیکن زیادہ خلق چھ دے اغا من کہ پانچو کی الریڈی دمرا ائل ویو زیادہ سو پراٹھو سر خرے نو دایو عجیب گون تے بیا کی سشی کنا لیکن دس فیورٹ خزا دے سٹم چیز ما ڈائٹ نہ کول نو بیا ال مارننگ کے گتا سو کرے زم کو یو روایتی ناشتہ دے سدا چھ بھائی انڈا او پراٹھا خامخا نو بزم پ ہوٹلز کیندا شی ڈیر زیات عام دے بیا اوندا کشان پانچ شو بیا زمون چکم زما ډیر زیات خو خدای دا ناشتہ زمون خپل د پیښور اغه دا چې ملای چکم خاص یو وړ کې اونته اکثر تاسو هوټل کې اگر ناشتہ کوئ نو وړ کې اونته پلیټ کې ملای راشي او سر روغنی راشي او بیا چکم روایتي اغه زمون دا چکم د قهوه خانو والا یا چه بخول والا چکم چه وی کنه دود پتی اغه بیا اوس چې دې شبیر شاه ټول په دیوانه مجبوره کوي چې لار چې بهر نه سپیشل ناشته ځان نه پاروړي دا وګوره مطلب چې څوک دا یو زما بچپن نه ما کوشش بداو چې اکثر زما بس یو بچپن کې چا تاسو چرته یو ځای ته لاړ شي کنه ناشتا وکړي نو هغه ټیسټ پاتې شي هغه ټیسټ عمر ټول عمر تاسو په هغه چې دې نو هغه پاتې شي چې دا ټیسټ زما نو هغه بیا اکثر تاسو زه انسان چې دغه خوندونه خلی دغه شیزونه نه لیکن دا دی چې اچھا د دې ټیسټ ولې زه دام درته وایم ټیسټ ولې د دې څه خاص ټیسټ د زکه وی کنه اکثر دال راوډی نو زه چې هغه دال خورم نو هیڅ خپل یو ټیسټ راشي کنه زه ورته مشه را داسه ولځه دا ټیسټ دا اپا کیسه کوي دال واچي یا لوبیا واچي یا چې څه څه شیزونه واچي آی د پاسه دا روش والا اگر روغن نه دی اپ واچي خازکا نو هغه خو بیا د خپل یو ټیسټ جوړ شي ته اخه یو نوې ټیسټ جوړ شي نو خلک هغه شی ډیر زیات خوخه نو روش خو ډیر زیات پخې او روش پلیټ هم اوس آی تھنک 300-400 روپے باندې دی اچھا او ورټ پلیټ تاسو غره په 500 اغه نم ګران دی نو بس هغه روغن زیات کوي یا روغن او معمولی غوند چې روغن واچي نو بس بیا خټه هغه د لوبیا خپل ټیسټ د روغن خپل ټیسټ هغه بیا صحیح او بیا چې بیا اوس داخله کرا باندې وګورئ او موږ اسیم ګوري سهار ناشته نه کړی شبیر شاه خبره خبره شبیر شاه مطلب دلته کې لوی سطح باندې دا کاروبار کې دومره خانی رنگ رنگ خانی دلته کې اویلیبل دي دلته کې مطلب ګورنمنت له طرفه څه پاملرنه نه کیږي چې مطلب دین هم باقاعده یو فوډ سټریټ جوړ کړي شي چې خلک نور هم راضي ده چې اوس خو صرف تجارت ته پاره چې خلک زی راضي صرف هغه زی راضي دلته کې پہله خبر ده چې د ګورنمنت کلم زمزه چې تاسو سرکین خبره مکه بیا دې ډیرکټ ته دو دا چې کوم دی فوډ سټریټ په دې هغه کې جوړ کړي ده په دې دا د ګنټګر نواله تر وډا بازار چټول دی ویني موږ فوډ سټریټ به جوړو پای باندې کرون روپے صرف په هریټیج ټریل باندې دی لوګو دی ویني موږ به فوډ سټریټ جوړو خرچه په ټیک ټاک ګورنمنت کړه دې کې خو نو ډاوټ ډیر زیات خرچه به شوی دی ډیر زیات افورت شوی دی زموږ غلطی یعنی سزا حکومت نه اهلی چې دا خیال نه ساتل کیږي زموږ نه اهلی دا چې موږ پرې دونا دې باندې به وجوده یو پروګرام کو جی بالکل او فوډ سټریټ خبر وا فوډ سټریټ څه شو الته یو 4-5 رونه دی دا کاکا تکي والے ډیر مشهور دا غ زامن دی بس مغ غناستي اغه مو سایتنګ لاړل یو دو بچی ناستي نو اغه چې دا غ تکي مکه خرسي فوډ سټریټ تل تم نشته
نو چې کوم شته فروټ سټریټ ته ای کیسه ملایوي بالکل بیا تاسو د صدر فروټ سټریټ صدر غزه ته فروټ سټریټ نومې ور کړو فروټ موډل ته سمره خاص نشته تلته یو 4 5 خاص دکانونه دي چې کوم غا خوراک خرڅي اسی برای نام فروټ سټریټ ته ما خبر بیا په دې باندې خیال سوک نه کوي کنه خیر گورنمنٹ اگر زکی دی حوالے سره وګورو نو خلک خو خپل بزنسز کوي او زه په زه رینګ روډ تاسو وګورئ دا تقریبا تقریبا 15-20 کیلومتر لار ده کې چې سمپل دا ولې چې حیات آباد چونکه سمره ټرالی راځي د تھرو لنډی کوتل تورخم هغه بیا د حیات آباد په دلاره باندې په دې رینګ روډ دی ځینې بیا جی ټی روډ ته ځي یا هغه جی موټر وے ته ځي نو دا لار نه ده تقریبا 15-20 کیلومتر لار ده نو دې ځکه بیا زه په زه دا هوټل سکلو دی خپل دا هم چې سمره درغه تاسو وایئ شبیر شادل ته کې ټرالی وغیرہ راځي کنه ظاهره تجارت کیږي پلوی سطح باندې زی راځي ٹرالی او څنګه تاسو ویلې پنجاب سایډ نه هم گاڑی زی راځي نو آیا مطلب ظاهر دا ڈرائیور حضرات چې دې دا راځي دلته کې روټای بخوري ناشته وکي دا گاڑی دې چرته کې درې بیا گاڑی پر روډ باندې ولاړې یو شپې د سیو شو چې شپې ز اکثر چې رینګ روډ ته نم نو ز په دې اپوزيټ روډ باندې نو دا دې نیم نیم روډونه چې دې مکمل بلاک کړي او وجه دا دې چې شوي مکه ټایم ای ته ما تاسو وکړ نو 10 بجې دې وځي نو دا نو 10 بجې تاسو کړو نو رینګ روډ په دې سر باندې بالکل پر روډ باندې دا نیم روډ دی بالکل بلاک کړی نو نیم روډ دسه بلاک وی او ټول باندې ناشته لا یا کھانے لا یا چې کم دی هغه دی زی خدا روډ چې دی دا نیم بلاک کړی نو دا یو ایشو وی د شپې اکثر او زری خبره دا اوس مین ټرالې تاسو خاتم نشي پر خوده الریډی ممانعت ته کخار کې دن لاله خاص تاسو الریډی دمر کنجسټډ هغه دې چې اوس خو تاسو غیله هم زینه شو ورکوه نو بیا زکه چې دې نو دی دا رینګ روډ لارم استعمال لای او کوشش دا وی چې بس نو بچونه پهل پهل دی نو صرف امدا خلق دې ته راضی دا چې کوم هوټلز وغیرہ دي بهر نه هم خلق راضی دي زه تاسو رینګ روډ باندې ډیر زیات چې دینو انډرسټانډینګ دی ډیر زیات وړو کې کاروباري خلکو چې دایي وړو کې وړو کې وانت چې کوم ګډز کمپنی آنی دي اگر دفتری هم شته دي مزدوران هم شته دي هر کس زکه چې کافی ټایم شو ما نه دی کته لیکن اوس بزویم چې کافی با آباد شو وی بی دا نه نه ډیر آباد ډیر آباد ما تا وخت هم یاد دی وړو کې بو چې سټم دارنګ روډ آباد دی دو آ وخت عمره تر یاد شي هو اوس چې اوس خو رینګ روډ دومره آباد شو دومره آباد شو چې تاسو حیران بشه اوس خو هغه علاقې آباد شو چې زب اوس هم کله کله د پیښور د اربن ایریا استزم نو زه یار دې ځکه کوم خلک اوسېږي ما سوړي زو یو انکل وو هغه ډایرکټر په لایف سټاک کې نو سوړي زو دغه سره دا ټول فارمز وغیرہ موږ ته دمو یار او وخت دې نو مطلب ډیر غیر آباد اوس هم چې دا اوس الیکشنز وو ان د نېشنل اسمبلی فور حلقه چوا نو اچ موږ لاړو نو اوس هم تل غیر آباد تاسو ټاون فور علاقہ خو زیاتره غیر آباد ته اوس هم مطلب ای کی آبادی ډیر کم ده لیکن دا خلک اوس نوې نوې کالونیز جوړی کی تاسو ود ان 5 ټو 10 ایئرز تاسو ګور دا دومره بابا د شي چا نه زیات د موږ هم دک په خبر دا رینګ روډ چې کما تاسو خبر او دا هوټل چې آباد دي دین ارشاد چې دا ټول د لوچو باغاتو اوس پکې کالونیز جوړ شو د سه کالونیز رالل چې تاسو راشه حیران شه هر سړی زی او بس کالونی کې ځمکه خلی ځان له ځمکې بیا دومره ریټ سي چې حیران هم چې تاسو کی بیا ډرایور حضرت بخنه غواړم سه پرابلمز خو دې ته مخې ته ناراضي مطلب بعض د سه هوټلز وی چاینا کافی دی ګیله مند هم وی فوډ سیفټی اتارټی نه ټول تنگ دی اغه ای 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 دا اوس خبره گئی چې زیاتره زری خبره بیا خالی د محکمه خوراک ولا شو دا ضلع انتظامیه اوس لاست روزو کې دي ته دی خو دی کې یو مسله و چې دی ټول به سلندرز استعمالولو اچھا سلندرز به استعمالولو ضلع انتظامیه زری خبره دا تاسو یا چې پر رنگ روډ چې کم دیر کالونی ولته یو بلاست شو ای بلاست کې تقریبا 14 تنان زخمیانو جی بیا اچانک تاسو 14 کسان چې دی په ویدن 1 منث د ټول ډیت شو کما نان بای والا دی کا بالکل پہلا رمضان پہلا روزہ وا او هغه بلاست شو هغه موږ رپورٹ کو بیا سٹیپ وایز چې دی یو کن بل تن 14 تنان شو چې دا چې کم برن انجریز وی ډیر خطرناک دی بالکل برن انجریز ډیر خطرناک دی دایته وجه نه بیا زمو بن سنټر کو لو شو زمو خدای تر خپل پہلا بن سنټر نه پہلا چې د زیاتر خلک به کاریا ته تللی پنجاب نور سیمه ته بتل یا کراچي ته بتل نو هغه چې د نتیار لستانان پکې ځلې انتظامی دا وویل چې سمره هوټل مالکان دی دی به دا سلندرز بن ساتي وای د پاسه چې د بیا روزانه په بنیاد باندې کله ځلې انتظامی لاله خوراک والے چې راغي خپلم چړي بيډي ډیر زیات وي
سپیسی میں سے واسطے بس بس مجبوران دی دین عمر لوور کی چبہ دا کم اس کم اچھا بیا دام یو عجیب غونت کیس ہے اکثر مانا دا گلہ من دی دا محمد نور دے زمون دے ہوٹل والا یو دے الگ اما چونکہ از دے پیکج میں کول نو اگی من تدا خبرو کا چے خیبر پختونخوا فوڈ سیفٹی اتھارٹی والا چ دینو اگی خپل یو اور تلگ ول دے چے ہر سے اپروو کڑی دی ورتا او بیا ور سر وی وی دا لگے دل وی میک میں خوراک والا راشی او وی چ نہ دا دی دی پاگ کی ناراضی ڈومین کے دا من سر راضی وی اگی من سر تنگول کئی بیا اگی نہ پزل انتظام راشی اگی ہم تنگول کئی میں کہ ادارے سن سن متحرک تھی او باقی ادارے استعمال کون کی ایمپلائز دسی وی چا ادارن پنوم باندے یو خاص خپل مفادات پورا کول کوشش کی ما شای باندې به نظر ساتو چې د سې ول چې هر سره کاروبار کول پر ټیکسس کې گیر دي کم سره تک وګور او یار دوم ټیکسس پنګ باندې دی حد نه زیاد دا اوس لاس روز کې ما د شادیال پروگرام او کا شادیال مالک ما ته جړل وی مونږ باندې ټیکسس وی کپر د خپل جدا د فلان ټیکس جدا د فلان ټیکس جدا د فلان ټیکس ما خیر تاسو خټ ټیک ټاک ګټه کوي بس ډرامې مونږ سره لیکن خلک ګلمند خو هر یو کس نو د دې مین هغه دا چې دی باندې دا ټول سلندر زبن ولی جی یو واحد یو ہوٹل کے 50-60 کسان تاثر ناس بھی کنا اس تا غ سلینڈر سپروت یو دیما کا خود دیما کا بلاسٹ کی سنگ چھ پدے نان بھائی پ دکان کی شو دیال لستا نان زخمیان شو مین مسئلہ تا نہ زکیا بلاسٹ خوشی یو واقع اوشی بالکل واقع نہ پس انسانی جسم دمرا نازک سیز دے کنا چھ دی کہ اگر چھ کم خامیان پیدا شی زوں بد قسمت ہی دادا چھ مون سرا علاج نہ نشتے نہیں تا سو گرے چھ یو کس تا بن انجریز شی کنا تا سر پر خیبر پختونخوا کے اگر سہولیات نشتے مون کو چھ بوئی پر حیات آباد کی دی زبردست بن سینٹر کو لوک او جنا باغ دا ایم ایم اے اکرم خان دورانی دا دور نہ روان ایو دی خبر ابدی کوریج دا وفاق پروجیکٹ تے بیا خیر پختونخوا حکومت وچ مون کمپلیٹ کو بیا خیر کمپلیٹ شو کمپلیٹ کے دونوں پس میں پیدا ہوڑے ا ڈاکٹران چ ہڑتال شروع کو باہر بن سینٹر باہر ولاڑ و بن سرجن زاگی چ کمی خبر ہو کہ نو بہ بہسے تے ہیلتھ رپورٹر مون میران شو بیت دیش یا شپیت تنانو زید او بیا تا سر اگر فار ایگزامپل پسوبہ کے صد سے واقع ہو شچ بن انجری زیات راشی نو بیا بیچر تے ساتھ بیا بن انجریز بزات خود تیر زیات یو دس انجریز دی چا انسان تے زیات خراب کی انسانی جسم کے دس لیئرز دی چا یو زلو سزی نو خراب شی نو بیا دی پدی بند پابندی لگو لو جتا سو کوئی صورت کے بدا سلینڈرز بن استعمال ہوئے نو اس ہم استعمالی کی تاسو کے تنولو نو والا چھتے باقیدہ دی سیلنڈرز استعمالی دی باندے پابندی دا چھتا سمکہ ہے اس ضلع انتظامیہ یہ حوالے سر خودی پابندی لکھو دا ہم پکار دے کنا سید شبیر شاہ مطلب پیوسیز بنتا سو پابندی لکھو بیا گیس فراہمی خواہی تھی کی نکے اگر چھتا سو گورا گیس نہیں ظاہر ہے بیا مجبور دائی بخام خانہ استعمالی گورا ایشو سوچتے دی ایشو سوچتے دے ہر چار تکیشتے دے اسنگا مطلب تاسو نن رپورٹ کے مونگا لاڑو لاڑو آغا بحث کم زی نا کم زی تے لاڑو دیر منا نا سید شبیر شاہ دیر کولے دے رپورٹ روڑے ہو اور دیم چی سہر سہر بس تاسو ہم اسنگا چی مونگا ذکر کدا پانچ رو بیا پراٹھو دیم تاسو ہم کولے شاندے ناشتہ انجوائے کے پروگرام سلسلہ مخی بوزو خوید امین پاس جی کتن کو پروگرام کے تاسو ټولو ته یو ځل بیا هر کله کوم مشرکوم تاسو را د مشرق اخبار مهم خبرونه بیا په دی باندې تبصره او خبرې طریقې کی رومبه چم کم مونږ سره خبر دی هغه د روټه وزن چې دی هغه کم کړی شوې دی او چې کم نان بیان او هړتال کړو هغه هړتال هم ختم شوې دی 115 ګرام چې کم روټه قیمت ته هغه 10 روپے مقرر کړی شوې دی 115 روپے والا چې کم روټه دی هغه وزن به وي 170 ګرام دین علاوه بل خبر دے منگسرا سکندر سلطان راجا چھ دے اغا چیف الیکشن کمشنر چھ دے اغا نامزد شوے دے بل خبر دے منگسرا ڈونلڈ ٹرمپ دا ویلی دی چھ مسئلہ کشمیر چھ دے اغا حل کولے شما بی آٹی لپارا چھ دے 30 جون وقت ورکڑے شوے دے نوی تاریخ ٹاکلے شوے دا چھ 30 جون پورے با بی آر ٹی چکما منصوبہ روان دا دابا مکمل شی دین علاوہ فواد حسن فواد چھ دے درخواست ضمانت چھ دے اغا منظور شوے دے اور رہائی حکم ورکڑے شوے دے
دین علاوه نور هم دسی مهم خبرونه دی پکې یو بل مهم خبر تاسو شریکوم چې لیگی ترجمانانو دا وینا کړی دا چې د وزیر اعظم عمران خان چې څنګه دا بیان ورکړیو چې زما په تنخواه باندې گزارنه کیږي نو پاغي باندې هغه دا وینا کړی دا چې بنیګالا کې د هم چې د غلنګر خانه کولاو کی نور هم دسی مهم خبرونه دی هغه مونږ تاسو وخت په وخت باندې شریکو دا وخت په دې باندې مونږ سره تبصیرو د پاره موجود دی سینیئر همکار او تزیاکار محمد ارشاد صاحب هر کله کوم تاسو څنګه ارشاد صاحب تاسو ښه خاجی ارشاد صاحب روټای وزن چې دی هغه کم شو مذاکرات کامیاب شو جی او د مذاکرات په نتیجه کې چې کوم دی نو د روټای وزن کم شو جی مذاکرات د چا مینس کې د نن بیان مینس کې د حکومت مینس کې او زور یې چاله ودغه عوام لا د هغه چې کوم دی نو مطلب په پرزیدي قربان اصل ملمانه صحیح یا اردو کې الوائی کی دکان پر دادا جی کا فاتحه حوالہ جی نو هغه چې کوم دی نو مطلب لکه د هغه خو پیسې فرق نه پریوزی د حکومت چې کوم دی موال خلق دی هغه ته خو روټه د پړو او د سبزی د قیمت هم پتن لګی چې څه دی او څه نه دی دا روټه کوم ګورو زموږ مطلب لکه په پیښور کې د پیښور روټه چې کوم دی ټول پاکستان کې وخت داسې وشه مشهور و او د دې وزن کافی وزن او بیا مطلب اخیری چې کوم د ما یا داش د نغه د 200 ګرام نو زیات دی وزن چې کوم دینو د دې روټه بو جی او هغه وخت چې کوم دینو مطلب د قیمتونو د یو روپے به کوم دینو مطلب اته روټه به کېدل او اته به لس به ور کول نه بای خو هغه ټایم کې چې کوم نو مطلب لکه بیا هم نن بیان او باقی چې کوم دی چل ول بکو د وزن لیاس زده وزن چې کوم دینو دا مطلب لکه کله هم چې کوم د سرکاري سپیسیفایډ د غي وزنی هغه باندې عمل ډېر کم کیږي او دا هغه ټایم کې چې کوم مجلسي نظام یو چیکینګ بکېدو نو یو یلا د نن بیان او د عام دکاندارانو په لړ کې بم وانه هغه به چې کوم دین کوشش پدا کو چې دا صدا سے زیات نقصان ولس لورنه جی او د 200 نه چې کوم دین دا 200 ګرام دا روټه چې وانه د لګیا دي کمیږي وخت چې کوم دین یو سل 15 ګرام تراخله نو یو سل 15 ګرام د دې دا مطلب نه چې دا مو یو سل 15 ګرام دی دې مطلب دا چې زیات نه زیات چې ډېر مطلب لکه ایماندار نن به یم ویناغه به اصل ګرام راوټه ور کوي بل دې سره چې کوم بل آپشن چې کوم دی نو ورسره دوی مو خو دل شي ناغه یو سل او یا ګرام وزن والا روټه به یو په 15 روپے خرسي جی نو هغه مطلب لکه دا نه چې یو سل او یا به یو زیات نه یو نیم سل ګرام به نو دا مطلب لکه په دواړو اړخو ته کوو نو بوت چې کوم دی نو په ولس باندې واچول شو جی بدقسمتی دا دا چې مطلب مونږ چې کوم دی یو مسله ډو مسله غنو نه دا غی انکار کو فرض کا مطلب لکه زما دا کپړې دي جی او زه دا ویم چې دا کپړې چې کوم دی دا خو غندې دي زم چې دا صفا دي په هغه باندې دا مسله چې کوم دی نه حل کیږي دا به کوم دی زما دا کپړې په وسط سره غندکی کی دا بالی مسله حل کیږي چې زم دا کپړې چې کوم دی زما ته وګورم چې غندې دي زم دا غندې دي نو دا به انزم ډرای کلیننګ لپاره ورکوم دوبی لپاره ورکوم کور کې به انزم نو دا به صفا کیږي دا مسله حل کیږي دلته بدقسمتی دا چې مسله دا بحران دی وړ نشته دی وړ چې کوم دی نو کوم مارکیټ کې ملاویږي نو هغه ګران دی ټرکونه چې کوم دی حکومت رئیس دی هغه باندې قطارونه دی خلک یو بل سرونه ماتي او د حکومت د وزیرانو د اړخ نه ذمہوار خلکو اړخ نه بار بار د بیانونه راځي چې په صوبه کې بلکې په ملک کې دوړو اړو بحران نشته دی جی په پنجاب کې هم دوړو شارټیج دی په سند کې هم دوړو شارټیج دی په بلوچستان کې هم دی دل تم دی خلک چې کوم دی نو مطلب کې بحران نشته دی تاسو بیا ټرکونه سره پاره دي سرکاري ریټ هم سره مقرر کړی دی خلک چې کوم دی په قطارونو کې لیونی دي چې مطلب په یخنه کې خپل کار روزګار په خې قطارونو کې ولاړ دي نو بدقسمتی دا ده چې فرض کړه حکومت تا وګڼه شي دا یو مسله شته دی نو هغه به د هغه د مسلې د حل لپاره چې کوم دی نو کوششونه شروع کی هغه لپاره بلار رسل شروع کی دلته خو انکاری دی دی وشه بحران شته دی نه بلکې کوم دی نو مطلب ضرورت وزن هم کم شو جی هغه چې کوم دی نو مطلب دا خو دا یو سل او یا ګرام ولا چې 15 سپو کم قیمت کې خو دی خو بدای چې مطلب اوس دکانداران دا یو سل 15 ګرام ولا روټه نه پخې زکه چې دا خو اړو پخېږي نو اوس هم چې فرض کړه د تنور نه روټه دوی هغه ته تنور نه خوا کې د کوړي او هغه پورې وړې وړې نو دا غي نه کلک لرګي جوړ شي وي جی بالکل نو هغه بد پخې بد دا 15 سپو ولا روټه یو سل او یا ګرام ولا چې دا غي وزن ارثي به خوبال عالم مطلب لکه پاغي بنوم د یو سل او یا ګرام وي صحیح نو هغه 15 سپو روټه بخ
عام صورت کې پخېږي او بیا که تاسو دغه کړي نو اکثر په زیات تنورونو کې چې کوم دی هغه سنگل روټۍ ډول کوي نه هغه ډبل روټۍ په ڈبل وزن والا روٹے پخی جی خاص کر لشپے چې کم ته نونو یغه ټول دغه پریکټس ته داغي نو هغه روٹے به بیا خلکو ته ویلاویږي په 150 روپے باندې صحیح نو دا هغه وزن چې کم دې مطلب زیات نه زیات 250 یا 300 ګرام او خلسیږي وجه کم دې نو په 150 روپے باندې کا مطلب ډبل روٹے بچی مونږه 20 والا غسلا په 20 او په 30 باندې شي په 30 باندې بشي نو مطلب لکه دواړه خلکو ته چې کم دې کار راخته ګورې نو زور عام ولست لري عام چې کوم دی نو غیر دی په دی خو فرق نه پوي دي نن بیان چې کوم خپل دی هغه شي جړه کوي شه مطلب مونږ چې کوم دی نو وړ مونږ ته ګران ملاويږي نو هغه غلطه خو نه وایي ګنه وړ مطلب شارټیج ته مارکیټ کې فرض کا مطلب لکه شارټیج نه بیا خلک ولې چې کوم دی ورته کوو پس منډه وال دی حکومت نه چې کوم دی مطلب لکه پته نه پوي چې صد دی چې کوم دی نو مطلب له حکمت عملی صدا دي څه پلانینګ شته که نشته دی خو بس خبر دیکھیے صحیح بل طرف ته گورنمنٹ ته نه په کار پدی باندې چکه ساتلو ارشاد صاحب ذکر د دوه ورځې کوم هړتال هوټلز والا چې کومه روټیانه خرڅولې ناغې ډېرې زیاتې ګرانې خرڅولې ایون په 30 او 45 روپې باندې روټه خرڅې کړې دي ځکه چې خلک خو مجبور دي چې هغه واخلي روټه دلته خو ګوره جی مطلب دا کومه عموما چې کوم دي زمونږ د چې کوم میډیا خلک دي باندې دي د پاره چې کوم دي بلیک میلینګ دا لفظ استعمالي کی خو دلته چې کوم دي مونږ من حیث القوم ټول بلیک میلرانی صحیح بلیک میلنگ سے تو بلیک میلنگ دی تو چې چا دا کمزور نه ناجیز فائدو چته بالکل جی دا چا دا مجبور نه ناجیز فائدو چته کی دل تک ولې جی مطلب لکه ما په دې نوم ذکر کړو چې کال 2015 کې چې کوم د اکتوبر زلزلہ راغله و نو په هغه کې چې کوم نو د لنډې چې کوم کمبل او بلسته هغه د سلو یو نیم سلو په قیمت والا چې کوم نو په زړه په 1200 خرڅېدل خلکو بس راشه دا موقع د پیسې وګټه دا نه مشه دا حالت راغله دي دا سبا په امام راتلی شي دلته ګورې تاسو اکثر مطلب لکه دی واړو خاندان د کلاړ شي نو الته چې مازیګر اذان وشي کنه بیا د پیښور لپاره یا بل لوی اخر خال لپاره شي نو ګاډي به ولاړی او وای به مونږ نه ځو جی مخکې دستو بکیږي مخکې دستو بکیږي نه ځو نه ځو اخر چې د خلک مطلب لکه جمع شي او تنگ شي چې دا اوس په نو وخت کېږي نو بیا به راشي مونږ خو ځو او مطلب لکه ډبل کرایه به راکې مثلا کله سوبې نه شل روپې به راکې نو خلک مجبور دي هغه پکې کېنی بیا راشي ته څه مطلب کو فرض کا یو فرض کا مطلب لکه ته معشوم لږ کم دې نو سپلای اخلي یا کپڑے اخلي او هغه دې یو دکان ته بوته او هغه معشوم هغه کپڑے یا سپلای خوخه کړي چې بددا ز اخلم نو بیا هغه دکاندار چې کوم زخپل مرزه قیمت بتاته وي ته پته چې دا ماشوم بس ترته کې وي پلان ته بدغه کیږي نو دا مونږ مطلب لکه په هر معاملې کې چې کوم بلیک میل راني نو دا که صورت حال دي کله د روټه دغه بند شو روټلونو والا وي راشه دا چې کوم دې موقع ته پیسې ګټلو لغه دي نه په پون چې کوم دې په 500 روپے خرڅه شوی دا 500 روپے خرڅه شوی دا 4 دوران خلک دا مطلب لکه زمونږه بدقسمتي دا چې زمونږه اغه نفسیات داسې جوړ شي وي دي جی چې دا نو ګورو چې مجبوری سره خلکو په کار لته د دنیا مختلف ملکونو کې داسې صورتحال جوړ شي نو خلکا راځي د خلکو امداد لا بالکل جی هغه چې کم دي نو مطلب قیمتونه کم کی چې دا خلکو ته چې کم دي لګ ریلیف ملو شي دلته د مجبوریا ناجیز فائدہ چتول دا یو فیشن دی کلچر دی صحیح دی مہنگائی طوفان چې موږ ګورو مطلب هر سیس کې رزه چې دی غی اضافه کیږي لیگی ترجمانانو د وزیر اعظم عمران خان بیان پای باندې خپل رد عمل ښکاره کړی دی چې تنخوا باندې وزیر اعظم عمران خان دا ویلی چې زما په تنخوا کې گزاره نه کیږي نو وایي چې بنیګالا کې د هم لنګر خانه دا کوم دا غی مریم مرغزیب دا غی پوند دا سټیټمنټ ورکړی دی او سټیټمنټ چې کوم دی دا غی بالکل حقیقت ته شاګه مطلب وزیر اعظم به زما په تنخوا باندې گزاره نه کیږي زما د کور خرچه نه چلیږي بیا یو عام مزدور کار باغسي دی وزیر اعظم څه خو دا مطلب اخوا دي خو جازونو والا مشتانو هم شتاغه دغه چې کوم دی کیچن هم چلی خرچې هم کړې نور اخراجات هم برداشت کړي یقینا مطلب څوک چې پچا باندې پیسې لګی نو هغه داسې نه یی دا خو انویسټمنت کوي کنه هغه باغ ریټرن مخلي او دا د غنم چې کوم کرایسس جوړ شوی دا څه وایي چې دا باغ ریټرن چې کوم دی هغه شتل شوی دی نو هغه خو سره خو دا مطلب آپشن شته دی غریب سړی به څه کوي بیا بیا مطلب لکه غلا ډاکه به کوي یا به کوم دې سنور سم مطلب دغه کوي دا خو په کار دا چې حکومت چې کوم دې د غریب او یا د کم تنخوادار طبقه چې کوم دې د غریب مشکلاتو احساس وکي د روټي قیمت خو دا زیات ک
او هغه چې کوم دینو بوج د خلکو ورو غو نن بیان چې کوم دی هغه تعال وختي طور باندې ختم شو مسله دی حل کړه ځان د جوړ کو دا مطلب لکه دا چې کوم پیسې دا د خلکو جیب وځي اخراجات خو زیات شو تنخواګانو کې اضافه نشته دي بالکل جی نو زمو خیال چې زیاتې دي صحیح خاجی بل خبر ته مونږ سره سکندر سلطان راجا چې د چیف الیکشن کمشنر هغه نامزد شوی چیف الیکشن کمشنر او د الیکشن کمیشن دوه ممبرانو حوالے سات چې کوم تنازع روانه و د ډیر مدینه د الیکشن کمیشن نامکمل و پرون هغه کې چې کوم دی نو مطلب لکه ما مخې مل چې سکندر سلطان راجا چې کوم دی نو هغه باندې د اتفاق کې دی چې دا چې مطلب هغه دوه نه لپاره قابل قبول پرون دا پیشرفت مخ ته راغی چې هغه چې کوم دی نو دوانو پاغي باندې اتفاق وکړو دوه ممبرانو باندې مشوره خبره ده ځکه چې یو آئینی دارا دا چې مکمل شینو ملک به کم دینو مطلب دې قسم لا الیکشن کیږي یا نو سکیږي دا غي قانوني حیثیت پوي صحیح خارجه وزیر اعظم عمران خان چې د عالمی اقتصادي فورم کې شرکت دوران چې د امریکای صدر ډونلډ ټرمپ سره هغه ملاقات شوې ده په دې دوران باندې هغه د مقبوضه کشمیر چې کوم صورتحال دی هغه نه هغه آگاه کړی دی او صدر ټرمپ بیا دا ویل کړی دا چې مسله کشمیر چې دغه حل کول شي الله دې خیر کی ځکه چې دا زموږ د وزیر اعظم امریکای صدر ټرمپ سره دوه ملاقات دې د مخکم د هغه امریکای صدر سره ملاقات شو جی او هغه باندې هغه ډېر خوشاله کړو او چراغ نو چې ما چې کوم دینو مطلب داسې ښکاری لکه ما ته داسې ښکاری لکه چې یو ځل مې بیا ورلد کپ ګټلې به راغلې ما ټرمپ دغه چې ټرمپ هغه کې د کشمیر د سالسه ذکر کړو جی خو چې څنګه هغه د سالسه ذکر وکړو نو په بل ډول باندې چې کوم دینو دا غي د پارلیمنت نه بل منزور شو د کشمیر خصوصي حیثیت ختم شو او کشمیر باندې عملاً چې کوم دینو غي بالکل جی قبضه کړه کشمیر تقسیم شو نو دا د هغه چې کوم دی مطلب لکه اؤټ کم دغه وروته نتیجه دغه وروته لکه مطلب کشمیر کې چې کوم دی دوه ورځې فکر فيه روانه ده خالی بورډونه لګولي او پاغي باندې غوړه د ګنټي منټونه سکندونه شمارو چې دوه ټایم نه چې کوم دی تل کر فيه د باقي چې کوم دی خیر خیریت ته جی اوس هغه یو دل بیا د کشمیر د مسلې ذکر کو خدای خیر کی چې نور بس کیږي دا چې دغه خو اراده چې کوم دی هغه وخت په وخت باندې ظاهر کړی دی د دې نتیجه نور مطلب ریاکشن بس کیږي کمې پوه شي زمونږ وزیر اعظم د ویشې دا مطلب لکه مونږ چې کوم د افغانستان حوالې سره مونږ امریکا او پاکستان په یو پیج باندې په یو صفو باندې دا صفه د استعلا د پرې مشرف په دوه کې دوی د اوسه سوق د استعلا استعمالي د یو پیج او د یو صفه مونږ مطلب لکه د امریکای سره په یو پیج باندې خو دغه د مفاداتو هغه پیج چې کوم دی نو هغه دغه د مفاداتو دی زمونږ د مفاد نه دی او د پیج باندې چې کوم دی مونږ د جنرال یو لقب د زمانی نه یو چې کله مطلب لکه افغان وار شروع شي هغه وخت مونږ چې کوم دی نو امریکای سره د امریکای موږ ټوپاله د امریکای په پیج باندې امزان دلته چې کوم دین شسپا کړي او چې دا غو مفاد دی غو مونږ ګرځو جی مونږ خپل مفاد دی والي سره چې کوم دین نه کتل چې مونږ مفاد سره دی اوس وخت دا غلې چې مونږ چې کوم دین د امریکای مفاد دغه پریکټو دغه چې امریکا چې کوم دین هغه مطلب مونږ سره سره دغه کوي کنه مونږ مطلب لکه مونږ کم یو داسې کرایسس چې هغه مونږ امریکای مونږ دغه نه ریستیو کومنګ د مشرقي پاکستان د سانې نه والو چې شپږم بهري بیړه روانه ده یا وخت په وخت کم دي مطلب ګورو خو ستاسو ترين صورت حال ګورو د اف ال ټي اف حواله سره جی امریکا پاغي کې د مخسر کم کومک کوي لګیا دي نو بیا په کار نشه ولې مونږ د امریکا چې کم دي ګډاګي په تور باندې استعمال شو دا غي چې کم مفادات دي دا مونږ چې کم دي نو سیف ګارد کو مغل خپل مفاد قتل بکا صحیح خارجي بل خبر طرف ته رازو دا دی بی آر ټی د پاره چې د حکومت نوې تاریخ ورکړې دی وېدا منصوبه و 30 جون پورې دغه مکمل شي دا خو د مبارکې خبر ده تاسو ټولو د پاره جی چې یو ځل بیا یو نوې ډډلاین ورکړې شو هغه نه بعد چې کوم دی بدا مطلب لکه د 30 جون پورې چې کوم دی دا حکومت چې راځي تی بس پر ډیډ لائن باندې ډیډ لائن دی شپږو میاشتو د منصوبه ان شاء الله راوړل ښکاری چې دا شپږو کارو ته رسی شپږ کال کې مکمل شي خو هم ټیک د خدای شي مطلب لکه خلکو ته چې کوم مسائل دي په وجه باندې دا غي بس کیږي د خلکو کار بار تبا شو په خبر شي کوم دی مطلب لکه بزنسمن دی یا غلی یا جاړي دا وای دغه چې کوم دی نو مطلب لکه دی په کوم چې شاباش شریف دغه چې کوم دی نقل وکاو او خپل دغه هم ته نه یې شو کنه خدای دې شي نه بی آر ټی یا د میټرو دغه چې کوم دی نو یا اورنج لائن دا خو یو اسانه خبره ده بس خالي چې کوم دی نو یو فیصله وکاو بیا ټینډر وکاو به ټیکدار ورای شي هغه به جوړ کړي د په مخه ښه
د دې لاګت کم دیتا اور اسی اکثر زمون چې کم دی نو مطلب کم ذمہ وار خلق دیغه چې په دغه باندې راشي په ټی وی باندې جی لاګی دا و چې بی آر ټی چې کم دی نو مطلب لګا دغه په دوه خرچه شوی دم کې دوه خرچه شوی و جی د پنده چې کم میټرو دی هغه کې مطلب ک تاسو وګورئ مری روډ د پنده چې کم دی انتهایی پرائم لوکیلټی دا صحیح هغه انتهایی مطلب ګران ترین کمرشل جیدادونه ولتا او اغه د پاره د حکومت چې کوم د مسلم لیگ نن حکومت او شاباش شریف لیټ کو اغه د پاره اغه جیدادونه د مارکیټ ریټ مطابق اکوایر کړل ها جی اغه ډیمالش کړل اغه سړکونه کولو کولو بیا میټرو په روانه کړل دا سينو چې موږ اگزیسټینګ روډ باندې د مدي روډ باندې هغه چې کوم د میټرو روانه ک چې روډ ختم شو کس چا تکلیف دي ک دکان نه صحیح بندګي ک ختمي کی مطلب څه پلانینګ نه دی شوی کنه پلانینګ نه باقی دا پلانینګ لاندې هغه چې کوم یو کار کو هغه باندې مطلب دا هغه کی غټي ساده هغه د اخراجاتو چې واغه هغه وا کم چې د مدي روډ کمرشل جیدادونو مالکانو ته هغه کم پیمنٹ کړی دی ها جی دلته خو یو منځ مکه چې کوم دی نو ایک وار شه سوای دا سو کنو کې چې کمین د دی هغه سټیشن دی د اغه نه علاوه خو مطلب لګ نور خو دلته زما کنه د ایک وار شوه د بی آر ټی د پاره صحیح کاغذ مکه ایک وار شي لګ څنګه چې اغه کړه وا دا سړک کولاول د پاره دغه چې کم کم ځای کې د بی آر ټی سټیشن دی تاسو اني ټایم چې کم دی لاړ شه د سردار ګړی نه راواله ته د آیت آباد پورې کم کم ځای کې چې د بی آر ټی سټیشن دی هغه کې اوور هډ پل دی نو الته چې کوم د ټرافیک جام یو باټل نک کریټ شوی دی ولته د ټرافیک جام مسله ده نو کدا مطلب لکه اغه چې کوم دغه کړو نو اغه کدا چې سړکونه وته کولو کړی دي سړکونه نه دي کولو کړی نو اغه اوس په دې کې باندې مسله ده جی الله دې وکړي چې د دشم جون والا ډډ لاین چې کوم دی نو دا سر ته ورسي خو ښکاری نه شي دا په دې باندې هم مکمل شي صحیح نو ارشاد صاحب خیبر پختونخوا حکومت چې د بی آر ټی ته د 30 جون چې دغه وخت ورکړې بل طرف ته ایشیای ترکیتی بانک چې دغه وی چې 2021 کې به دا تکمیل د دی وشي دا خو مطلب لکه دا هغه خپل هغه چې کوم اسسمنت کړی دا بیل له د دې چې کوم دی نو بیل له جی یعنی دی خو کومنګ د دې حکومت په دغه باندې خلک دغه اعتماد نه کوي چې د دې شپږ میاشتو نه خبره شروع کړې و او ار شپږ میاشتو نه بعد بیا دوه میاشتو سلور میاشتو شپږ میاشتو ډډ لاین باندې ډډ لاین او ډډ لاین باندې ډډ لاین بیا خو دې ویل چې مونږ کوم د اخر کې خلک چې کله ډیر تنگ شو نو بیا حکومت دا چې مونږ یو نه وی ډډ لاین بنو ورکو بس دا مکمل شي اوس پته نه لګي نو منسٹر صاحب چې کوم نه هغه راغله دي هغه ته ډېر سو ویل چې راشه مطلب پدی باندې هم چې مونږه اعتماد نه شو کولی چې آیا 30 باندې ودا مکمل شي بالکل هغه کې زړه تا ته لیکل کوم چې دا حتمی چې کوم نه دغه نه وی صحیح ارشاد صاحب نن نه مشرق اخبار چې کوم کارټون دی پدې کې آټا بحران او چینی بحران طرف ته چې دا اشاره شوی دا نو آټا بحران هم چینی بحران هغه دواړه چې کوم دي دواړو مقابله ده چې پته کوم یو بدا پکې جټي جی بعد ان فلحال چې کوم دي وړو بحران نمبر یوړ او په پسې خلک چې کوم دي ځان دې مالش کی د چینی بحران تر تیار سیږي اصل کې دا چې حکومت چې کوم دي د عوام د صحت ډیر خیال ساتي کنه لکه تاسو وګوره د اوس په دن د سوات نم خبر راغلی چې دا دغه چې کوم دي نو دا سره وړل وړو وړل پکار دي دا د فواید دي دا امراض خلک بچکیږي نو هغه سره ته خلک دا وستلو دا په اړه بهرانه دا وسته چې خلک څه خلک بچی دی روټه لګی شو چینی هم کوم کی پراپر ډایټ شو دا مله چې کوم دینو زیات دی جی دا حکومت ته خلکو سیات خیال ساتي صحیح کتن کو لار وشو مونږ سره دی انتقال پر ملال خبرونه ای طرف ته ان لله و ان الیه راجعون پیښور کې د صرافه بازار جانزیب جیولرز مالک حاجی جانزیب مرحوم کوروادانی او د حاجی فهیم او نعیم عامر مور بیبی رسم قل بنن د هغوی رهایشګان نزدې عشرت سنیما چوک ګلبهار کې ادا کیږي مرحومه د حاجی امان خور د سینیئر صحابي محمد علم زیب محمد اجمل او محمد ساجد دورندار او د حاجی وحید ترورو د پیښور وارث خان په حق رسیدلې دي د مرحوم جنازه سیټي ریلوی سټیشن د لزاک روډ کې ادا کړی شوی مرحوم د آصف خان او عبد المصور پلارو مرحوم د الایډ بینک ریټایرډ اډیټ افسرو د جی یو ای ضلع ثوابه رهنما مولانا محمد ایوب او پخوانی ضلع صدر جمعیت طلبه اسلام مولانا گوهر زمان شاکر خور په حق رسیدلې ده مرحومه 13 ورځ کلی ګندف ضلع ثوابه کې خاورو ته سپارل شوې د مرحومې رسمي قول با سبا ادا کیږي سره نورنګ کې د محمد الیاس مور بیبي جنازه کاکا خیل غزنی خیل کې ادا کړی شوې مرحومه د یونس او انیس الیاس مور بیبي و د مرحومې رسمي قول با نن ادا کیږي سواد کې امان الله
المعروف ګلدادا په حق رسیدلې دي. مرحوم تیر ورځ ابایي قبرستان منګوره کې خاورو ته سپارلې شوې. د مرحوم ایصال ثواب لپاره فاتحه خوانی طاهر آباد منګوره کې ادا کیږي. د سوات عرفان سهیل اب سخرا مور بیبي په حق رسیدلې ده. مرحومه تیر ورځ ابایي قبرستان سخرا تحصیل مټه کې خاورو ته سپارلې شوې. مرحومه رشیدزاده ساجد هم مور بیبي وه. د بټخیلې د عبدالمتین خان کور ودانه په حق رسیدلې ده. مرحومه ابایي قبرستان کې خاورو ته سپارلې شوې. مرحومه د ټریډ یونین بټخیلې نائب صدر ظفر علی خان، پخوانی کونسلر امجد علی خان، مراد علی خان، حیدر علی خان، عبدالوکیل خان او سجاد علی خان هم مور بیبي وه. جی کتن کو پروگرام دا برخه زمګ سر ته رسیدا ډیر مننه ارشاد صاحب تاسو پروگرام دا سلسله به مخ کې جاری ساتو بریک نه پس جی کتن کو پروگرام هر سحر نوی سحر کې تاسو ټولو ته یو ځل بیا هر کله مونږ سره پروگرام په دې برخه کې وی اجاز خان اجاز خان ته هم هر کله ډیر مهرباني زکیه تھینک یو سو مچ ګډ مورننګ هاف ا نایس ډے ډیر مهرباني کتن کو تاسو هم چکم دلا دې خبر زما تیر کی خوشاله او بار اوسې زکیه هم سکین سویټ ډے تھینک یو سو مچ ګډ نایټ تیر اته نو ویلې ورګه رسم کنه ته خو بس ډایرکټ خو شارټ کټ باندې مزه کنه زموږ سره کې مسلوم دی چې مونږه لائف کې جکنه شارټ کټس اپ نه وو بالکل دا غي د وژن جکنه موږ ډېر زیات غټ ایشوز هم فیس کیږي بالکل دا خبره ده فول ډے فروټ فول ډے دا غره کې جکنه دغه جوی فول ډے کنه غالوی ثانک یو سو مچ ګډ نایټ بس خبره ختمه خاجی نن موږ سره پروگرام کې سوپ دي موټیویشنل سپیکر دې موږ سره وجاهت علی شاه صاحب ٹرینر هم دې ټیچر هم دې تاسو هر کله کو ډیر مننه څنګه تاسو خیر الله بالکل خیر دی خاجي صبح وای اول خو موږ تاسو ویم ټول کتون کو تداوی چې موټیویشنل سپیکر وای ستا بیسیکلی نن سبا زموږ په سوسایټي کې تاسو وګورئ کنه زموږ معاشره کې ایون په پاکستان کې یو س تقریبا س د سلور پینزو کالونه د تیرو سلور پینزو کالونه یو ٹرینڈ سٹارٹ شوی دی صحیح او ٹرینڈ دا دی چې موټیویشن سپیکر موټیویشن سپیکر موټیویشن ضروری دی یوت امپاورمنٹ ضروری دی وومن امپاورمنٹ ضروری دی دا کار به مخکیم کیدل کیدی شي کیدل به خو اوس دا کارونه ډیر زیات هایلایټ شوی په سبا جمع دی دی د دې شاته یو اداره ده چې ډیر په غټه سطح باندې کار سٹارټ کړی دی زموږ په پاکستان کې زیات تر سیزونه چې کم دي ایون که تاسو سوشل میډیا کولاو کوي که تاسو سکرین میډیا کولاو کوي تاسو پرنٹ میډیا کولاو کوي نیگیټیویټی ډیر زیات ده د موټیویشن حوالے سره هیڅ داسې اقدام نه دی شوی په ملک نو داسې په دې عقل باندې د دې بڑھاولو دپاره د دې موټیویشن ورکولو دپاره یوت دپاره اسپیشلی س سپیکر ضرورتل په سوسایټي کې او هغه دا کار سٹارټ کچی نه دا مې یو کار ضروری دی موټیویشن سپیکر بیسیکلی یوت دپاره یو وقتی طور باندې موټیویشن ورکي وقتی طور باندې ما وقتی په دیو جما دې استعمال کړ چې موټیویشن زیات تر موږ چې کله یو ٹریننگ سیشن ته ورشواله کې موږ موټیویشن یو سیشن ورکواله کې نو درې سلور ورځې پاس یا هفته بعد چې کم دی نو اکثر موږ دا مورو چې هغه خو یو ببل موټیویشن وقتی طور باندې وو خبره بس لغو دی موږ کې د غراغ جذبه راو او چته شو سپیریټ را بیدار شو چې نه را بس وی وانټ ټو ډو سمثینګ آی ډونټ وانټ ټو لیو لایک دیس دا خبره کیږي بیا غې نه بعد خو هغه لږ وقتی طور باندې غې نه بعد زوم غا کوم موټیویشن چې واپس لاړ هغه ما دی بیا موږ نیکسټ سټپ ته زو نیکسټ لیول ما دی زو بیا موږ سټپ بای سټپ خبره په مخه بوزو په دې وجه ما دی دا موټیویشن زما په خیال ما دی په دین سبا سوسایټي کې ډیر ضروری دی موټیویشن سپیکرز په پاکستان کې ډیر زیات نه سبا راوتی صحیح او دا اقدام دا کارونه دا موټیویشن په پاکستان کې اوس سٹارټ شو په مغرب کې دا د کم وخت نه روان دي او دا یو ضروری هغه غړي چې لکه سکولز کې کالجز کې یونیورسيټیز کې سپیشلی یوت د پاره موټیویشن سپیکر یو اهم کردار ادا کوي صحیح مونږ سره یو کالر ته داوا السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکات جی سوک ته مونږ سره د کوم ځای نه ز امجد خټک سنم خار نه جی امجد څنګه یې بالکل ٹھیک ٹھاک اجاز خان دی گریٹ ولی خاموش ہم جو خڑک سے وہ انتظار میں کولو مجھ تاسو دا خبر خبری کمپلیٹ کر میں اپکے ذرا دھنگم سال دی خیر خیریت دے سید مزاج خدی ملما موڈی فیستار اوست دے خان ملما توابینا
نو هغه ته یو دغه دا ورکه شیر داسې دا ټول خلک وته شیر ډیره تنګی ده او د پلان کې کاروبار نه چلیږي دا چل نه چلیږي ها ها نو ته د ټول پاکستان ته داسې یو وظیفه ورکه چې ټول پاکستاني کې چې دا سنگسیا ختم شي په دې خلکو باندې بالکل جی بالکل الله دې مونږ ته چې کم نه کنه هدایت نصیب کی په هر ځای کې په هر فیلډ کې په هر یو کار کې چې کم نه زمونږه دوکه چې کم نه کنه مونږ کې شامل شه بالکل اسی مثال کې ته مونږ ټول دوکه بازان تاسو سړی کې نه شاپ کی بران شو یادا کریں گے ہر مسلک والا خلق شو بینگ ایز اے موٹیویشن اسپیکر دا اور کوٹا والا کا مطلب کا ببل تاس وقتی خبر کو موٹیویشن ہو اگر ببل کی بتاتا سنگ تیرا ہو بسے گرے جی زمنگا زما بیسیکلی دا پاکستان ڈرگ ریہیبلیٹیشن سینٹر پتا سول تک لیے پتی پہ خبر کے شنغری کی بالکل جی بالکل زما تک منتھلی سیشن ہم کی گی منتھلی کونسلنگ سیشن زما گئی کی پہ خبر کی یو فاؤنڈیشن دے ترس فاؤنڈیشن نغی پتا وسط مان دیا گی ادارے تزم صحیح ریہیب سینٹر تھا ایسا زما منتھلی سیشن نو اگی کی یو زبردست ریکوائرمنٹ دغی ادارے کی دا انٹر کی دو پوڈریانو چرسیانو دا پارا دا دے چې زغه ډایریکټر سره ناسوم نغه ته ما ایستاسو ریکوایرمنت سدي تاسو په کم بیس باندې دلته کې دا نشان پاوډر یا نخلي صحیح نو هغه ماته وی مونږ به دا خو د ټوله فیسیلیټی فری ده د ګورنمنت طرف نه ده جی خو زمونږ یو ریکوایرمنت دار چې دلته کې کلم یو نشئی پاوډری یا چرته آیس والا کس راځي کنه یا پس نشه باندې اختوی جی نو هغه بخپل غواړي صحیح چې زدا کار پرې دم ایبن کاغه سره پورا د کور ممبر زلی نه راغلی ګډ ویل مطلب هغه خپل ویل هغه پکار دی هغه پکار دی ځکه چې 45 رزو ریهب سنټر ته دی راشي مونږ د ګورنمنت اف پاکستان ټول فیسیلیټیز په دې باندې هغه استعمال کو او هغه 45 رزو نه بعد بیا دی وی چې نه یاره مونږ نور ز بیا عوام چې راځي د سوسایټی ته مقابله نشم کولې نو زه هغه طرف ته بیا راشي نو مونږ دا نه غواړو نو په دې وجه باندې موږ له داسې کس په کار دی چې هغه خپل غواړي نو څنګه ستاسو د سوال طرف ته اوس راځم چې تاسو وایئ چې لکه دا استاذ دا دکانداران دي یا دا نور داسې خلک دي کنه تاسو په کیوټه کې استعمال کو دوکه باز اے یو خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی جس قوم جس کو خیال آپ اپنی حالت بدل جی نو سو دا انفرادی طور ماندی دا شعور رات لے رات لے شی چی انفرادی طور ماندی ہر انسان خپل ذمہ واری او چتول شروع کی کنا نو اگا چینج آلتا نہ سٹارٹ کی گی صحیح نو ز کی دے شی ز دی پاکستان نشم بدلو لے ز دی صبحم نشم بدلو لے ز دی کی دے شی خپل غ معاشرم نشم بدلو لے ای ب زما په اختیار کی خیر کی دے شی خپل کورم نشته
خو زما په اختیار کې خپل ځان خوشته کنه خپل ذات خوشته او وای کنه چې ځان دې بدل کړو پوره دنیا ته ته ګول گلزار شو بالکل جی زبره سر لګ به خبر وکړو سر دا یوت اوري سر به خبر وکړو ځکه یوت چې کم دي نه سبا ډیر ایشوز را مخ ته شوی دي بلکې ډیر ټایم نه چې کم دي را مخ ته شوی دي بل خبر سر کومه مثال کې تور باندې سپیسیفیکلی هغه کیسه اېدا غرنګي یو شیز د پاره یو کار د پاره موټیویشن ویل خبر خو تاسو وکړه کې موږ سوسن شوې نه خو بازی کسان داسې به هم وي سر تاسو به پته وي چې په هغه ستاسو سیشن کې انویلنګلی ناستې بس راوستي وي کینې دلته تاسو چرته نه چرته هغه چې کوم دي کنه خبره لګوند کې هغه ته یو سپارک وند کې پکې فیل شي چې دا خبر به کول ټیک ده نو که یوت مثال کې تور باندې موږ خبرو کو بیروزګاری نن سبا ډېره زیاته ده سر دې حوالے سره مطلب هغه یوت کې یو موټیویشن پیدا کول دا تاسو څنګه غواړئ څنګه چې زما وابستګي چوکې دلته کې یو داسې ادارې سره ده یو داسې استاد سره ده چې هغه په پوره پاکستان کې ډېر غټ انفلوئنسر دی او هغه خپل موټیویشن سپیکر دی هغه ټیچر هم دی هغه ټرینر هم دی او هغه پاکستان کې په دې ټریچنګ ټریننګ اینڈ ډیولپمنټ انډستری کې کوم دی یو انقلاب راوسته دی نو هغه خپل هغه موټیویشن د کم ځای نه اخلي دا غي خپل سورسز دي او یو سورس نشي کېدې شي استا د دې لپاره تا یو چینلایز سیستم جوړ کړی دی ځان لپاره نو دا سه په امریکا کې څنګه چې ما تاسو وی کنه په پاکستان کې خدا هوا اوس د سلور پینزو کالو نشي شروع شوه دا او امریکا کې یا مغربي ممالک کې دا خبره ډیر وخت نه سٹارټ شوه دا نو آل تم دا سه یو ګورو یو انسانو چې غیب دا کار شروع کړو نو ستاسو د خبرې پوروام چې غیب خپل کتاب کې اویکن د جوائنٹ ودین کې لیکلي دي چې انسان چې کم دې د سوس نوی د مقاصد سوس دی ها ته پته نشته چې زب په ژوند کې سکوم تاسو د بیروزګاری خبره وکړه نو زمونږ یو ته بیسیکلی هغه لایف ټایم ویژن پته نشته چې زدي دنیا ته راغلی يم زدي د دنیا ته څه لپاره راغلی يم خپل وای هغه ته نشته پته چې وای آی ام هیر ان دیس ورلد وای آی ام سټډینګ ز یونیورسيټي ته زم زدا سبق کوم ز اولی و جی ز به یونیورسيټي نه بعد ز بیا چې مارکیټ ته ورشم نو ز خپل سروایوول څنګه کوم نشته پتا غتا ځوان څه شه دی دا سفر دی د الله نه تر الله پوري دا په میاس کې چې کملار ده د دې لپاره موږ له الله تعالی سره ټولز را کړ دي غټ ټول پکې صبر دی صحیح په یوت کې نن سبا صبر نشته ببل موټیویشن هغه په دیو جما نه خلی چې مایکروویو جنریشن دی مایکروویو جنریشن دی څنګه د مایکروویو په شان چې نو په منټونو کې کانه تیار شي یو تم دا غواړي چې مونږه هغه شارټ کټ په ستري کما دی راوځي ګوري ولې بیروزګاری دا بے صبری ډیره زیاته ده نمبر 1 فیکٹر دی او کلم چې یو انسان واړي چې زدي زما د ذات نه دی بل انسان ته څه فائدہ ورسی کنه نو دا انسان چې کم دی کامیاب انسان دی مونږه دی دنیا ته راغلی یو دا سفر دا ژوند چې کم دی دا جنگ دی جی ڈیفائن کئی چې تاسو به جنگی کې کم ځای کې یو ته پته نشي چې موږ به جنگ کم ځای کې کوو ایون کته انجینیرینګ کې کته میډیکل کې کته کمپیوټر ساينس فیلډ کې کته ار یو فیلډ کې ستا فیلډ چې کم دی داستا جنگ دی سردار ریسپانسیبিলিټی ده چا دا چې لکه تاسو خبر وکړي چې غي ته پته نشته یو ته چې ما فیلډ کم نه ځم جنگ کم یو دی دا ریسپانسیبিলিټی تاسو پچا چوي دا ډیر زبردست سوال دی او بیسیکلی زه غواړم چې دا ایشو دی هایلایټ شي دا شروع کیږي بیسیکلی بنیادی د دې چې کومه تخم کرل کیږي هغه ته کور نه دی د ماشوم اړمنې درسګا چې کوم د مور غیګه ده بالکل ګوري د مور ریسپانسیبিলিټی چې کوم دي کنه د مور غا تربیت د سلور پینزو کال پوري دا خیر عمر پوري بیا هغه چې کوم بنیادی د دې کوم د غوشي خو د مور ریسپانسیبিলিټی د کور چار دیوالې پوري سپیشلی بیا د پښتون سوسایټي کې خدا مور پلار چې کله خپل ماشوم دور شي چې د سکول کلو قابل شي کنه نو دای داسې دی انسان حواله کی چې هغه انسان باندې د مور پلار د خپل ځان نم سیوا بیا بروسوي یقین وي او هغه د روحاني پلار هغه د استاد تا دلته د استاد رو سٹارټ شي ګوري استاد لا پکار دی کنه چې ماشوم د سلیبس د دنیا نه بهر راو باسي یو قسم زموږه سلیبس دا سه جيبغون سلیبس ته چې رټو توتيان جوړي زموږه د قاسم علي شاه سه سمون د مخ کې اچ سی ډایریکټر سره ناستو اغه نه انټرویو غسه ادا انټرویو لایو اویلیبل ده په یوټیوب باندې تاسو دا ملاوي دی شي نو اغه نه تاسو کو چې زمونږه پاکستان کې دا اډوکیشن سیستم چې کم دی یا زمونږه چې کم اډوکیشن کې دا اداري دي 180 188 یونیورسيټي دي اوس په 200 تر رسیدلی نو د ادارو کې څنګه قسمه سټوډنټس بهر راوځي نو اغه ورتوي دا د اچ سی د ډایریکټر خبره ده ویسر جی رټو ته پیدا کړی رټو ته پیدا کړی خاجه سی ډایریکټر وته دا وی دا د ایچ سی ډایریکټر دا خبر وکړه
صحیح ډیر ذمہ دارانه بیان نه دی ورکړی نو ما خو زکه تاسو دا خبره وکړه کنه چې لکه دا خبره په یوټیوب باندې اویلیبل ده چې لکه چې ډیر دا خبره څنګه کوي سر لکه فار ایگزامپل موږ چې دا هایر ایجوکیشن کمیشن جوړ ډیر غټ چې کوم دی کمیشن دی سر اوورال چې کوم زموږ ایجوکیشن دی پاغي باندې دا غي چکن بنز دی سر نو دا انیشیټیو زغی ته اثر پکار دی ګورې چې دا دغه راو چې کنه دا زمیر را بیدار شي کنه نو کته ډیر په معتبر اداره کې ولي نه ناس کنه خو تا کې باغه انقلابی هوا لګ لګ راځي صحیح تا ته بخ زمیر بتا ملامت کوي چې دا کار غلط دی د دې خلاف سکول شو یا د دې خلاف سکول پکار دی اوس زد ایجنسی نه بهر يم یو مثال کې تر په یو هر یو اداره واهلا دا غي دنه ماحول ماته نشته پتا زه خو هم چې زدا یو اداره د ایجوکیشن کې انوال د یادا سي بل جانچ پړتال کې انوال دا خو اغي کې دنه داسې کسان شته چې لکه دا غي زمير دا بیدار شي اغي داسې یو موټیویشن ویډیو ګوري درې چې ملسه ووري یادا سي سبل سو کیه کې دې شغی ته الله تعالی تخپل بچو د لاسه هدایت ورکی نو په دې وجه باندې زسک بیا دا خبره کوم چې لکه مونږه په کار دي چې انفرادي تور ما دې مونږ خپل حق په صحیح طریقه ادا کو او چې ما خامو د کیګو چې رب ته او چیرې نه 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 راز ما ستاد بندګانو په خدمت کې تیر کړه او یا باری تعالی سبام را لده غشان همت قوت طاقت راکی نو ګورې دا اول نه سميږي هر څه سميږي خو زمونږه مسله دا ده چې مونږه خو ګورنمنت باندې کریټیسیزم کوو خو په تور مرچو کې د پپیتی زړنی استعمالو په مثالو کې خخته استعمالو په اچھا کې وینه استعمالو نو نو ګورې لکه داسې زونو تم بیا قتل پکار دي کنه چې لکه ټیک ته سیستم خراب نه دی لکه هر یو بندا چې کم دنو دغه دی او سیستم مو چې د ویک سر خو باقی زمونږه ریسپانسیبিলিټی جوړیږي زمونږه اوسه ذمہ داریانه جوړیږي چې هغه مونږه تر سره کوو ځکه بری ټایم پونه شي ماته سره لګدا شي نه نه بریک ها ها خلار بشو بریک ته کته غواړی ما یو بل کوشن کول ما ځکه وچ بیا سره انټرپشن نه لار بشو یو بریک تر ته کتون کو بیا واپس راځو جی ویورز ویلکم بیک یو ځل بیا تاسو ته پروگرام کې ارکلی وایو مجاهد علی شاه صاحب مونږ سره ناستې خوږی خبرې ترې روانې دي پروگرام دا سګور مونږ سره نور مېمانو هم دي هغه خیری بات کې به راځي مونږ سره سر لګ مونږه چې کم دی کنه مسلې مسایل خو مونږه سټډی کړل سر ډېر خبرې ایشوز باندې تاسو کم دی رڼا واچولا خو اوس کومه بیسک طرف ته راځو سر چونګې دا پروگرام کې مونږ سره استادان هم دي نو هغه حواله سره مونږ تاسو نه پښتنه کول غواړم چې مطلب تاسو په ډیکشنری کې استاد څه ته وایي چې د یو سټوډنټ په لایف کې یو ټرننګ پوینټ کې استاد راشي او استاد هغه لاس نیو ورکی صحیح او هغه سټوډنټ بلا ججک د پوره د زړه د خلاصه پغه استاد باندې ملاتړ کوي زما په خیال باندې دا استاد دی صحیح زمونږ استاد اگین هغه خبره رااله چې سلیبس پورې ځان محدود ساتل دي او په دې وجه باندې زمږ استاد دا خبره په مخه ماده نه بوزي صحیح مین وجم دغه دا خو ځل تک زه یو بل د حکم زما خپل لایف کې د استاد څخه مده ډیر غټ رول دی صحیح ز کنن استاد د تک په دې ځای کې استاد وړاندې ناسم کنه د دې شاته استاد دی خدا دا سه نو مخ کې صحیح وری زما دا سر نه د شاته طرف زما اوسم د تک درد کیږي صحیح نو دا سه کارو ز په دویم دریم کلاس کې وم او زه اوسم چې دو جمع دو صحیح کوم نو زه ویریږم زه د میث د الجبرې نه اوسم یریږم صحیح او دا سه نو مخ کې زه تر سکول کې زه به ګروپ لیډر وم ما به ماشومان ته نور زما چې کوم کلاس فیلو غي ته ما چې ټیچر به میث پڑھاو کنه ما به غي ته بیا غه میث دوباره ریوایز کوم ریوایز کو به می زه لاس کار او ګروپ کې دغه شان ناس تیو او ما دغه شان غي نور چې مبارک کوم ګروپ را کړو غي ته ما غه میث غه کوېشنز کول زه انفورچونټلی یو کوېشن کې غلط شوم اوس ما ته نو پته چې مونږ اصل کې په خوا زمانه ونه مونږ خو په زمکو ماده په خارو کې ناس تو نو ما ته نو پته چې زما شاته استاد ولاړ دی او هغه د کلاس ټیچرو نو مانا هغه سوال ما کو هغه سوال مانا غلط شه نو چې هغه غلط شه هغه استاد بغیر زسه تپوسه ز په دې زمانه وولم خاجه زی مالې غزار را کنه ټیک ته استاد خو وحل کوي دا خو خبره نه ده خو استاد وحل سره سره چې کم دنو یو خو زاغه وخت غی خپل کسانو د لاسا اما سره چې ګروپ کې کم کسانو غی د لاسې زلغه نی بیزتم کړم او بیا اک وخت کې زما یو بل ګروپ کې هغه بل ملګری وغه ته وی چې تن نه پس ګروپ لیډری او وجاهت پني جی نو هغه زما غ یو قسم لا هغه ډیګریډیشن ډی موټیویټ کړم زه اک وخت کې ټیک ته هغه خو اوس هغه کارو شو خو اکه دو جمع دو چمانه ارشوی دی بیا مانی دی یاد کړی
زتر کم وقت پورے لڑم ما 16 سال 18 سال ملک میں تعلیم کو ملک نہ باہر لڑم او اگا دو جمع دو مال بیا واپس ناراضی نو اوسم جزا گا مومنٹ یادوم زما پدی سر کو سم معمولی معمولی درد راضی نو استاد کدا وڑی وڑی واقعات دی سیزن تو اگوری کنا او دا کریٹیکلی اغسل شروع کی نو دے استاد یقینو کئی دا استاد پ معصوم کی سپارک را پیدا کول شی سپتا دا زمونگا معصوم کالج سکول یونیورسٹی تا میتھس کیمسٹری فزکس لاڈو راضی نا بالکل کی دیشی زما معصوم سکول ادارے تا پدی و جمان دیزی چی استاد بمال نن شاباسے را کی جی ز مان د تیر رزی تا پوسو کی چی بچے تا نن سکڑ دیو تا کم اچیومنٹ کرے دے سوسائٹی کی تا سکڑ دی تا جون پر چی سنگ ازان لا پاس کڑی دی اپ کم طریقے تا ہلکے استاد باغی خبرو مان دی دا اغی معصوم شاباسے ور کی غلا نو اس کی دیشی معصوم دی شاباسی لدی پملا تب کئی لزی زمونگا پوستاس کی دا خبر نشتے زمون استاد سوچ تر تنخواہ پورے محدود دی بالکل صحیح او دا صحدا پورے صحیح دا زم استاد کریٹیسائز کوم نا او ز صرف تا صدا عوام کنا چ دا پیغمبری پیشہ دا جی دس از کالڈ دا مدر اف آل پروفیشنز او انجینئر دے دا لاس کی صرف یو ادارہ دا ڈاکٹر دے دا اختیار صرف ہسپتال پوری دی دا سی بزنس مین دے ددم سے اختیار واحد ٹیچنگ دا سی او شے دے واحد ٹیچنگ پروفیشن دا سی او شے دے چ دے کومو نہ جوڑے دے نسلو نہ جوڑے تا پوسو کچ استاد تاسو په خیال باندې سره زما په خیال باندې استاد هغه ده کنه چې ماشوم هغه ته مخه تناسته 40 ماشومان دي 50 دي 30 دي هر سور دي د دې خپل د ژوند دغه مقصد په دې ماشومانو کې را بیدار کی دې ماشوم دې ماشوم ته دې په دې نظر باندې وګوري چې دا د نسل دي دا د چا کور تاج دي دې ما دې د چا کور ملاتړ شو روان دي د چا د مور پلار خوبونه دې ماشوم سره وابسته دي نو دې دې اغه خوبونه پوره کول کې خپل کردار ادا کی او ایر دې چې زما ته زره لزره شل زره تنخواه ده بلکہ دا اغی کار سے لدی درب نہ غواڑی بالکل رب بہترین ورکول والا دی کہ تب سپان یتما دی خپل کار شروع کی نو دا ستا گور یو زمگا پ بینکو نہ دی پ زمگا پ پاکستان کی ستا یو اکاؤنٹ دل تدی یو اکاؤنٹ سا لا سخ دے نو دا چیز پ سپان یتما نتا کار شروع کڑے دے کنا نو ستا اکاؤنٹ اللہ سخم کلاوی کی رب دے ہچا کر سپ جان ما دے نہ ساتھی غفور رحیم بادشاہ دے چکل ت دغه شان د اللہ پ اکاؤنٹ کی خپل اغا اعمال جمع کول شروع کی کنا اللہ بے دل چرتا چرتا واپس کئی بالکل زکا کا قاسم علی شاہ صاحب سره یو په کلاس کې ټاپر وا فیل شو نمبر ای په وایو کې کیمرا لې نو دومره ډی موټیویټ شو چې یونیورسيټي پر خدا قاسم علی شاہ صاحب سره د خپل کلاس فیلو جمع کړ چیرې هغه پلان کې څه شو هغه خو یا ټاپر وا یا غیب شو چې معلومات وکړ هغه به چې هغه یونیورسيټي پر خدا او هغه بس تقریبا نو سګه ډیپریس شوی دا انزایټی شکار شو چې لاړ ورسخه ورته وي دا څه چلو شو څه وجه دا ورته سر مالو یا ته نمبر په وایو کې کیمرا کړی دي نو زما یو ټول هغه ریکارډ خراب کو صحیح دای ورته ډیر هغه کونسلینګ سیشن موټیویشن خو دې خو ورته وکړه خو خبر نه رضا کړه دې مونږ سره بابا اشفاق سره بوتله صحیح بابا اشفاق چې بابا اشفاق سره لړا بابا اشفاق سره سیرم نیمه ګټه په یو بند کمره کې تیر کچ بهر وروته جنې حشاش بشاش بالکل ټیک په تاسو وکړه څه چلو شو وی بابا اشفاق نه بیا قاسم علي شاه صاحب تاسو وکړه چې بابا مونږ خو په دې باندې وس وکړي دا نه دغه کې تاسو داسې څه چلو کو چې داسې نیمه ګټه کې شل مټه کې جنې بالکل ټیک ټاک شو واپس جون تراله څه چل داسې تاسو کو ورته وی بس وی ما صرف دیلا دوره دغه ورکه چې د اته نمبر چې تانه نن کمی تلی دي کنه دا الله تعالی تعالی بل ځای کې لګولې دي بس صبر وکړه دی اتو نمبر ته بتا الله تعالی ورسی صحیح د دې سره بتا واپس ترکی ډیر زبر قاسم علی شاه صاحب خبره کوله وی ډیر موند بعد اک خزه وی د دوبه په ایرپورټ باندې ما صحیح کوي چې ماته تپو سک چنن سبا سکه وی شاه صاحب هغه اته نمبر به الله تعالی مال داس واپس راکوي د دې ما به مګمانو کې موندا زما سوچوم نو دې خبره دا الله تعالی ور کول والا د چا ته ګوري نیت صفه ساتي چې صفه نیت کنه نو دا بد زما ته نه په پټي خود رب نه خو پټ نه دی کنه بالکل رب ته خو ښکار ډیر زبر رب بدل دا ته نمبر پتن لګي کمزې ډیر زبرست دي سر کدي استاد دې خبرې سره مونږ د ژوند تومره مسلې مسائل چې کوم دي غیر لیټ کو نو هغه هم چې کوم دي کنه پکا لکه هر انسان دا غرانګي صفان نیت ساتل پکار دي نو دې سره چې کوم تاسو هغه خبرو کړ دا ته نمبر ک ان کیس مونږ چرته یو ځای کې د یو کار سره کوم ملایويږي دا غیر سره مونږ تعالی بل ذکر کړی دي بالکل صحیح خبره ده بالکل سر اوس کوم خدا غوتا شو ډیر سره تاسو د استاد یو تعریف وکړو سر جی لکه مونږ ایجوکیشن سیستم ورې سره خبرو کو سر ا کوم ډیر فلازی وخت تاسو خبر وکړ سر روټینګ مطلب رټه چې کوم دی سیستم دی هغه او بیا چا دا خبر کړي واغم تاسو مونږ ته وي دا مونږ څنګه مطلب سر آیا تاسو نه کړي کې ان کیس مونږ نه سبا کوم سټوډنټ دی یا چې کوم د ټیلنٹ ډرین دی یا برین ډرین دی نو هغه کې مین کردار چې کوم دی کنه زمونږه ایجوکیشن سیستم دی یا اورال سیستم دی په انګلند کې نه دی
اس سکال یو بل پاس شو او اغی کی دا ویلی دی چی مونگا با خپل سلیبس کے یو بل سبجیکٹ ام ایڈ کو او اغی سبجیکٹ نم دے مائنڈ فٹنس مائنڈ فٹنس مونگا خو باڈی فٹنس فزیکل فٹنس دی کی انوالو یو پی ٹی سیشن خو اغی دا مائنڈ فٹنس یو سبجیکٹ پا خپل سلیبس کے ایڈ کو او دا دی دا پارے 300 ٹرینرز او کوچز سکم دی اداروں کے ورکل ہاں جی مختلف اداروں کے اگر خوارک لل چے تاسو پدی سیز باندې کار شروع کئی زومنگ اپ ایجوکیشن سسٹم کی داشے پکار دے ډیر زبردست زومنگ ایجوکیشن سسٹم لا سٹک دا سلیبس خصئی ریفائن پکار دے او اس وقتی طور ماندی بلکہ انقلابی طور ماندی مات لگی چے پس سلیبس کی منگلا دری سزونا ضرور پکار دی یو اقبال ضرور شامل ول پکار دی مغرب وئی کنا چے کلا مشرق اقبال اوے نو دا مغرب بشامت راشی صحیح مونږ د اقبال نه لریو ور پسې دویم ټولو کې اهم ټولو کې امپورټنټ چې د حضور صلی الله علیه وسلم سیرت چې مونږ دا واچو او دریم لوکل هیروز واچوي لوکل هیروز موږ په سلیبس کې پکار دي ولې ضروری ده امریکا دا خبره ډیره مخکې ریلایز کړې وه چې یاره مونږ څخه ټیک تا مارتن لوټر کینګ محمد علي جارج بوش سینیئر جونیئر مونږ څخه دا خلک شته آینسټاین دا سٹیفن هاکینګ دا خلک مونږ څخه شته خدا مړ دي مونږ له هغه هیروز پکار دي هغه هیروز هایلایټ کول پکار دي کم جونتی دي او دا ینګسٹر چې اغه ته ګوري او دا غي مخه ته ګرځي دغه شر په دې کوسو کې لارو کوسو کې نو چې کله دی ینګسٹر ته دی هیروز نه موټیویشن ملایږي زه مونږ په سوسایټي کې تاسو ګورې کنه مونږ د اقبال نه باچر ته غټ سړی را بیدار په دې ملک کې نشته لکه ټیک ته ترجمې سه خپل اقدام سٹارټ کړی دی جیسې کاسم ملي شاه صاحب دی تکي عثماني صاحب او حکیم سعید صاحب دا سه ډیر خلک شته شته خو لکه په نېشنل یا په انټرنیشنل لیول باندې مونږ لا اوسه پورې زمونږ د خارج کم دی هغه را بیدار نه کوي صدا اخه ته په مخه ماده زمغه یانګسترز ته په مخه ماده سخکاری نه زمغه من اکثر یو دا تاسو کې سروي زمغه دا ملک چې کم ډیر خراب طرف ته روان دي زبر ته هم ټیک ټاک هغه خراب طرف ته روان دي نو تاسو کم اس کم خپل غرول په صحیح طریقه ماده پلی کول شروع کړئ چې کله تاسو با اختیار شئ د ژوند د ملک واګ تاسو لاس ول راشي نو تاسو په صحیح طریقه ماده پلی کړئ دا رول چې کم تاسو ته ملاو شي دا تاسو په صحیح طریقه ماده پلی کړئ کبریج ان کیس د غوي کمزوري وي نو برا کسان چې پزیه بل لړکړایږي نو ته ور پسې شاته مضبوط برج جوړ کنه زه خودغه خبره کوم زه مونږه اوس رات دا کم برسر اقدار یا با اختیار خلک چې کم دي نو ټیک ته دا که هر رنگ دي دایک مورلی ایتیکلی ایموشنلی فزیکلی مینٹلی دایک په هر لیول باندې دي کنه خدایو کول دي دا روان دي بالکل سر چینج په یوت یا په وړو کې ایج کې ډیر زر راځي په لوی ایج کې تاله یو غټ انقلابی او سانحه پکار دی چې تا ایموشنلی تا هټ کی او تا ته وچا وا کی خو په ور دی وخت کې دا چې دغه وخت کې د یوت دغه شي او د پاکستان د اټم بم نم سیوا سترنت چې کم ده کنه هغه یوت 10 نه 12 کروڑ پورې خزمغه او آبادی یوت ته ټوله 60% زمغه د پاکستان ټوله آبادی 21 22 کروڑ موږ ټوټل یو 10 نه 12 کروڑ پورې زمغه یوت ته نو تاسو خپل سوچو کې چې لکه یوت را بیدار شي هغه شعور راشي هغه مایند کې دا خبره واچي چې نه دا ملک زما دی تک ملک پرې دی او زیات یو دا خبرم کوي او ملک پرې دو بار ځو ا اپورتونټیز نشته زه بهر ملک ته ځو آلته سیټل کیږي زه هم د دنیا پوره دنیا باندې وګرځا هغه زه دغه خلاف نه هم د بهر ته خو زه دا عوام چې د ملک پسې کم اس کم سپور استغه مو آیا دا چا ته پروډوسر کټو تلر شو دا چا ته پاتې شي کنه او بیا خاص کرم دا یو چې کم دی بارا سر ډیر زبرسې خبرو شو سر او بل خبر دا تاسو چې کم دغه خبر وکړه چې یو چې کم دغه چینج کیږي اور کوټی عمر کې ډېر اسانه طریقے سره او په غټي عمر کې چې کم دي کنه هغه د پاره اسانه په کار چاغه ایموشنلی چې کم دي کنه لګون ته کې هغه هټ کی نه هغه نه بعد به چې کم دي تاسو ته چې کم دي دغه چینج ما یو قسم تخکاری ازګي سم بریک خو نشتا ازګه یو بل سوال کوم ډېر امپورټنټ دی وخت راځي دا ما باندې کیږي سر لګ موږ مده دغه خبرو کوو ایجوکیشن سیستم خبرو کوو سر موږ د دې انټرنلی خبر او کړه چې هغه تاسو څنګه غنی کله موږ د کمپیریزن وکړو نو لکه به سي د تاسو یا زما کوم خبرو کې کمپیریزن وکړو چې زه ته په کم نظر ګورم چې ډیر زیات ګرځې دنیا ما زما په کې فلاس ګورم اوس یو خبر ما تاسو نه پک مایند فټنس د په سکول کې مطلب نصاب کې بار مایند فټنس شاملې نو تاسو یا موږ کدا سوچو کو چې هغه سټوډنټ بیا څومره سترونګ وي منټلی ایموشنلی بم سترونګ وي منټلی بم سترونګ وي اوس کوم سره د کمپیریزن وکړو د ایجوکیشن سیستم بس دا تاسو په کوم نظر ګورئ سر زمونږ تاسو به اوس ګورئ کنه
سر مندینا دا خبر ډیره زیاته گردش کې د چي خودکشیان سیوا شوی دی بالکل سر او اسپیشلی تاسو باور دی چې د میټریک سټوډنټس هم دی د اف اس ایم دی او یونیورسټي لیول والم دی خو اسپیشلی د میټریک او د اف اس سی لیول کې زیاته ده وجه صدا مونږه ماشوم په نمبر گیم کې لګولې دی هیز بیس په نمبر گیم کې لګولې دی نه صفه دشته نه صدغشت دک نمبر گیم نه سمپل خبره ده دا ماشوم د نمبر گیم نه راوباسا د جون په پرچو کې پاس کا بل ماشوم انټرست ته هم نشي کته لیکن ماشوم انټرست پس شي کېده بالکل بالکل دا زما د دې خبرې دویم سیګمنټ دویم ټاپک چې لکه زمونږ په ماشومانو کې په بالکل انیشل سټیج کې دا خبره پکار ده چې ماشوم کوم سیس کې انټرست اخلي مونږه زه واپس خپل خودکشی طرف ته راځم خودکشی خبره چې ما کوله چې ماشوم چې کم دی نو د کې د خودکشی د رجحانات په دیو جمادم سی واشي دي چې زمونږه ایجوکیشن سیستم ټیک تا معمولی خی خو خی چې تاسو به کامیابی گئی څنګه خدا نه خی کته فیل شونه ته به فیلیر هندل کې څنګه بالکل زمونږه ماشوم ادارو له دا خبره پکار ده سدا خبره ریپیټ کی پلیز زه چې دې سره اصل چانه می سی ویډیو زار امپورټنت خبره ده دیو جنا ګوري زمونږه ایجوکیشن سیستم کې څنګه ماته سوې کنه چې لکه مونږه نمبر گیم کې ماشومان خلولې دي دا یو کامیابی ده لکه څنګه د دوه کالو ماشوم د پاره کامیابی چې کم دنو ګرځیدل دي په دواړو خپو باندې دا سه د میټریک سټوډنټ د پاره په بورډ کې خې نمبر اغستل دي دا یو کامیابی د زمګ ایجوکیشن سیستم دا کامیابی ماشومان ته خي خو کده فیل شو نو غ فیل ير بده هندل کوي څنګه دا خود لم پکار ده زبردست بالکل صحیح ست ادم سټرس په بولی مونږ چې ولکه مثال ته وای فیل شي کنه او بیا مطلب ولا دا بس کی یا شرم او فیملی دا فیملی چې کوم څه داران وي نغی ته نه خو بیا بلی پرتی وي د مرګور یاران دوستانو په کې بلی پرتی وي هندل کول اوس لکه تاسو هغه سټوډنټان یا دې ټایم تاسو ګوري چې اگر تاسو فیلیر فیس کوي هو هغه چې کوم دی کنه سره هغه کنټرول کولی نشي یا مثال کې تو باندې فیس کولی ډېر په مشکله طریقه باندې کوي اي ته پتا سو سایډ وایز ګوري دغه ځای کې بزه دلته کې د کمپیریزن د استادې پېښې سره کوم په ریسرچ شوی دی په دنیا کې او هغه کې دا خبره کړې ده چې لکه صدا سي ملکونه دیږي کې فنلند او جرمني دي چې هغه خپل ټیچر د پاره چې کوم دی د تنخواګانې ډېر زیاتې سیوا کړې د دې مین وجه دغه وا چې ټیچر ډېر زیات یو سټرسفل جاب دی ټیچینګ نو هغه ویچې لکه دا ټیچینګ د پاره یا د ټیچر د پاره دا تنخوا دا دوره چې دا کم ده دا به مونږ لګې سیوا کو مونږ چې ماشومان نو مونږ به دا خبره کوله چې یاره ټیچر خو ډوکار نه کوي خو چې خپل په سر ماده د استادې د ټوپې چولې ده نو په پته پوي چې یاره واقعي زموږ خو سټرس ډیر زیات دی ګوري سټرس هر ځای کې دی صحیح تکه سټوډنټ ایز دا سټرس بل شان دی کته ټیچر سی دا سټرس بل شان دی ګوري دا ژوند نه دی دا جنگ دی ما تاسو ته خبره ډیفاین کړه تب صرف ځان کې دا شعور را بیدار کا چې زب په دې سیس باندې صبر څنګه کوم او صبر سره سره به زه د دې سولوشن طرف ته ځ څنګه زم دا سیسونه ته وګوره صبر دا یو آسان دا په ویل خدا آسان دی چې صبر ما وې په دې باندې نیم سکند مون نه لګید خو دې د پاره کلو نه پکار وی دا ما شوم لدی دا ذهن کې دا خبره واچي چې زما کردار سازي ضروری ده نمبر سازي سره زما دار سازی ضروری ده زب فیوچر کې داسې ونه بجوړېګم چې زما د ونه نبا میوه خلق خوري او زما د ونه نبا داسې سوره جوړېږي چې خلق به ته مستفیده کیږي د دې لپاره د صبر ضرورت دی سټرس ته زو سټوډنټس دا خبره کوم چې دای اوس په سټرس کې دي د میټریک د نمبر او د لاسا دای چې اف اس سی ته ورشي نو دا سټرس په پدې نورم سی واشي دای چې کله یونیورسيټي ته ورشي دا سټرس په پې نورم سی واشي خدا خلا خب اسوم ندي دا وړي خبرې دي دای چې کله مارکیټ ته ورشي نو د سټرس او دا تیر سټرس په تیر شي دا تیر مشکلات راځي نو زه صرف دیت دا عوام کنه چې ذهني تور باندې یو خبره دې په ذهن کې واچي ک سازگار حالات ته دی ګورو سټرس فری لایف ته ګورو نازم غن بي تم دور اغلي بالکل بالکل دا سټرس دا مشکلات دا چې په ژوند کې راځي کنه دا تا تراشي د پاره راځي ستا په ذات کې نکار راولي چې او چې څومره ډېر مشکلات تا په ژوند کې رالل شکر وباسا رب تا نه په مخه باندې غټ کار غستو والا دی صحیح اغه مقام ته تیارې دا قیمت ته دغه مقام دا قیمت ته دغه کامیابی ډیر خل نو په دی وجه باندې دا یو کاست دی چې ته به پې کې سټرس ته بالکل ته هندل کول از دغه صبر په دی باندې وکړه صحیح ډیر خبره تاسو وکړه پروگرام کې موږ سره کتن کو وخت شوی دی یو بریک طرف ته ځو جی کتن کو پروگرام کې تاسو ټول ته یو ځل بیا هر کله نن سره چې کوم ملمه ده هغه تاسو ته پوښتنه کولای شي او موټیویشن سره وکړه
سر دې بغاغ ما درد دی سو موټیویشن ولا ورګ چې درد تیر شي خبرال دا کوله کله کوته کې گپ شپ لګاو چې ټایم مو سره کم دی یو ډیر جات امپورټنت کوېشن دی قاسم الرشاد صاحب یو کالر طرف ته زوی جاز السلام علیکم وعلیکم السلام زکیا میډم څنګه بالکل ټیک ټاک جی سوکتی مونږ سره جمشید رضوی هم د جنډولې جی جمشید صاحب کافی ټایم بعد را لې تاسو جی مصروفیات وو ښا جی وخت مو ختیریږي ختیریږي جا بای څنګه بالکل ټیک ټاک دے جمشید رضوی صاحب تاسو خې جی بالکل خې میگا میوزک مستی کې مې بے گاډی رې ګنټې تر تاو کړې خو نمبر ملاو نشو شا داسې چار وکا چې شپې ته بیا رې وکا صحیح شو کنه جی شپې ته بیا ټرای وکا اچھا ٹھیک سولا برائے خو تر اخیر پر نا سو ما ما وچ د خوب را شغا و با تا صحیح دا بس نه بیا ورخه کنه جمشید صاحب جی ا نور حالات خو دی خدای حالات بیگا توصل خو گھنٹے دار لے خو پروڈیوسر سے وا نہ کیسو خدا اللہ دی بگی خیر وچ نو تا سپیشلی ما جمشید صاحب کال ریسیو کی ها بالکل د استاد پر انسان پر لائف کے د اسٹوڈنٹ پر لائف کے رول سدے وہی کنا چکلا اسٹوڈنٹ رختین بھی کنا اللہ تعالیٰ والا پجون کے استاد ور کی زبردست کی دیشی زما غا جذبہ زما مل سره غ مینه چې کومدا غ بریختی نه وا کی دیشی ز شور نه خو ز په پته نوم پچ ز په کوم لار ماند ورشم او د ملک د پاره په کم ځای کې ز خدمات ادا کم اگین هغه خبره ده کنه جون جنگ دی ډیفاین کا وير یو هاف ټو فایټ نو ما ته نو پته ز په کراچۍ کې وم ما دغه شان خپل بزنس سٹارټ کړو هغه می روان کړو خو بیا هغه ذهني سکون ما ته نه ملاوي دی چې یاره I'm not contributing enough towards the society. No male das yo lara pakarda. No for Facebook man scrolling start ho the Kasim Ali Shah se PH kam de da gai number zama ma khatara gai nama number wa gast aw four and Karachi ne sida che no sara da samana da Shah se court aw rasidam. Dai zumunga feel ke che kam de no munga one to one counseling gum ko coaching gum ko zumunga motivation aw zumunga training session bel de ho zumunga one to one um da se ba session ni 45 minute ghante da para. Ke mung sa har kisma khalak razi. نو زه دغه شان شاه صاحب څخه لړم شاه صاحب دومره نه تاسو مان دا وک چې زما اوستا دا د 45 منټو دا 7 پچ کم وی جی نو دې کې ته سغواړې ته ستل ته د صد پار راغلې او اک 45 منټ بعد شاه صاحب مال ډایرکشن دا ښه جی هغه دې کنا چې وای کنا چې لکه زوري دا علی بابا ڈاٹ کام جیک ما اگر دا خبر کرے دا چې د 1000 مایلز جرنی سٹارٹ ود ا سنگل سٹیپ بٹ د موست امپورټنٹ تھنگ از د ډایرکشن اف دس سٹیپ ہزار میل سفر چکم دے دا یو وڈو وڈو کے غندے قدم نہ شروع کی گی خو امپورٹنٹ تا اہم دا چے دے قدم ڈائریکشن سیدھا وی مثال کے طور پر کہ یو انسان زی اسلام آباد تا دسخه انرجی شته دسخه ریسورس شته دسخه موټیویشن هم د بلا دی جی خوده قدم اوچت کې د پیښور طرف ته نو دا ریسورسز انرجی موټیویشن دا د هیڅ په کار ناراضی ده کچې ډایرکشن غلط دی ما سره ریسورسز زو خو ډایرکشن نو ډایرکشن د پاره زدي انسان سره ملاو شم قاسم علی شاه صاحب سره ملاو شم دای بیا ماته دا وجه ته خود ابلاغ د شوبې سره ستا وابستګی ده ته ټیچینګ ټریننګ طرف ته ولې ناراضی صحیح نو چې کله دی فیلډ ته زر عالم او دی فیلڈ کې ما قدم کې خود نو ټیچینګ ټریننګ ور سره مې د ریډیو دنیا کې قدم کې خود زما د اف ام 94 دل به ثوابي نو ویکلی شوم کیږي نو اغه تم لړم د خیره او ور سره مختلف ادارو ته ما چې نو ټریننګ سیشنز هم ور کړل یوت مې تقریبا 5000 پورې اغه مې اډریس کړې دي اغه سره مې ټریننګ سیشنز کړې دي دې سره زما ادارو کې په ډرګ ریهب سنټر کې زما سیشن کیږي وومن امپاورمنټ باندې ما ډیر کار شروع کړ دا او دا صرف د 2-3 کالو کې صدر ته موکړه وجه سوا چې کله انسان ته پیشن سره سره ډایرکشن ملاو شي کنه او ډایرکشن سره سره یو رښتین استاد انسان ته ملاو شي نو د لایف چې کم ده نو د 120 په ځای په 160 کې روان وي ډیر خلک صحیح استاد دغه رول پرې کوي صحیح سر دا قاسم نشا صاحب فاونډیشن هم دیو جی جی دا غي سر رول سر کا غي باندې کوم خدمت خبري کوي خدمات څه دي جی جی بالکل قاسم علی شاه فاونډیشن بیسیکلی یو داسې اداره ده چې په سوچ باندې کار کوي زموږ په سوسایټي کې منفي سوچ ډیر زیات دی دا اداره واحد په مثبت سوچ باندې کار کوي دی ادارې دا بیړو چته کړی دا چې زموږ دا لوکل هیروز چې کوم دي دا به مونږ را بیدارو د اغه د پرسنل سکسس سټوریز چې کوم دي هغه به مونږ خپل یو تا خپل
سوره چې راتلون کې کول دې دایته به هایلایټ کو دې ته بوچ لکه اف دې کین ډو دیس یو کین ډو اٹ زبردست تاسو کول شي داسې زنه دا یو وړو کې غوندي یو سیګمنٹ شو دین علاوه قاسم علی شاه چونکه قاسم علی شاه فاونډیشن یو داسې اداره ده چې لکه د دې یغه کوششونه کاوشونه صرف د ادارې تر چار دیوارې پورې نه دي نن سبا تاسو ګورئ د شاه صاحب د لیکچرونو سمره خلک مستفیده کیږي سمره خلک تاسو دې په بریک کې دا خبره واورید چې کې دې شي دا صوفیانه انسان دی او داسې کې دې شي ډېر خلک چې لکه غي واړي چې لکه موږ ور سره ملاقات کو زغپل چشمه دید گوایم د خبرې چې سور غړ غړ خلک پر اصل ما ججان لیدلې دي چې لاس پیدا سي تړلې او شاه صاحب ته بولاړو دا زمغه مرشد دی نو خو الله تعالی ولدا سه مقام ور کړی پر اختینه طریقه ما دی کما د یو انسان عزت لیدلې د کنا غد د قاسم علی شاه صاحب دی اداره قاسم علی شاه فاونډیشن دا شاه صاحب چې دا یو ګورنمنت په ستمانه دا کار پکار دی کیریئر کونسلینګ گایډنس یوت لپاره ضرور پکار دی دا په دغه ګورنمنت په لیول باندې پکار دی خو شاه صاحب دا کار کوي اوس د فاونډیشن زمونږ دي کې مختلف ادارو سره وابستګي دي کې مونږه اډوكيشن بالکل په ټاپ باندې خده ټیچر ټریننګ مونږ ورکو یوت امپاورمنت سره والی سیول سوسايټي سره جج سره په کې دیانو سره کار کړی دی ډیر زیات زمونږ یو پروجیکټ د بدل دو پونو ماده مونږ په پنجاب مختلفو ضلعو کې درې درې شپې کول درې درې ورځې بوتې رولې حالت به زمونږ کنټینیو سیشنز وو اغه سیشن کې به مونږ مختلف سوسايټي سره انوالومنت او انګیجمنت په وغي سره او هغه بالکل فری اپ کاسټ وو نو دا سه لکه ډیر دغه دین او زمونږ په فاونډیشن کې ډیر داسې سیشنز روان دي فری اپ کاسټ هم دي د غم دي شاه صاحب یو بالکل بالکل ټو د ټاپ چکم یو ټول کې زیات سیشن دي خلک خوخي هغه د خپل تلاش خودي چې خپل ځان وپیژنې کنه نو تا ته ډیر اسانه ده په ژوند کې په مخ تل بیا ډیر خو دا تاسو وخت یو خبرو سره چې if no one can do this you can do this kana japan ki da chata yo mahawra latifa ragli wa japan ki bahar se ki likhi if no one can do this you can do this khaza munga pada chi if no one can do this so how you can do this kana para bhi kana sara dera mazak ura ta sada khabaro aur insha allah ke khiri da garange manur program ki ta sara munga khabari ko mukhtalif mauzuat bani mukhtalif issues chi kam mashri ki zamunga خاص کر یوت فیس کیږي یا پرون چې کله سر موږ ډېر خپل یو ډوډه ټرن موږ سره راغلیو نو موږ په سټرس او انزایټي باندې خبرې کړې وې نو یو موټیویشنل سپیکر هغه سټرس او انزایټي کې تاسو څنګه هندل کړئ په دې باندې موږ خیر به موږ وجاهت علی شاه صاحب سره خبرې تر کو سر راتلون کې پروګرامز بالکل جی بالکل سر وی فیل سو پریویلج تاسو موږ پروګرام ترالې او دا غرنګ زموږ کتونکو ته به هم ډېر زیاته فائدې شي وي او ټو بی ویری اونیسټ زکیا مختصر خبرې کولې هغه ډیر لکه مطلب هغه پیک ته پکې خبر اوره سره جزات ته کنه زه ډیر لری پکې لاندې ما نه ما وچ جو نارو لګم چې نارای تکبیر کنه لکه دومره ته جذبات کرا لا خوډه تا ما هغه کاری ده نن چې اجاز جذبات کرا نه نه بالکل ما خبر ډیر نه ماکس خبر دي کنه لکه سر خبر کینو زه بالکل رټلو مې خورم کنه باجه خبر سره اوري اوکي باجه خبر داسې وي چې سړی اوري هم او بیا په امیجینیشن کې وسره لګیا هم وي بالکل دته څه خاص نو خو نه لري سر سپیسیفای دا دي چې هغه خبري اوري او امیجینیشن کې وسره بیا هغه پریکټیکلی راګیاو می کنه نو بیا موږ باندې ستړیواله هم راځي کنه دا سوچ ګرځو را ګرځو صحیح ده سر ډیره مهرباني سر ثانک یو سو مچ زموږ طرف نه زموږ پروډوسر زموږ مشرق ټي وی طرف نه ډیره مهرباني سر تاسو را لې الله خوشاله او بره ساته زګیا اوور ټو یو لار بشو کتن کو هی اوور کوټ نشانه بریک طرف جی ویورز ویلکم بیک زری بیا تاسو ته پروگرام کې ویو هر کله سندرم تاسو انجوئے کړی وی دینه مکه موږ سره وجات علی شاه صاحب دغه خبرې هم تاسو ورته لیوی په دې پروگرام په دې سیګمنٹ کې به انشاء الله خیری تاسو سره زیما موږ سره چیکن لرم کې یو دوا نور ډیر تر نامه مړ نه استي مې منو سره موږ خیری موږ تعلیم حواله سره خبرې ترې کو ولی دا ایشو لګا داس ایشو دا چې څنګه وجات صاحب وی چیر دا زمونږه نسونه تیاری دا ایجوکیشن یا استاد دغه خبرو کوم دغه رول وی نو پاره کې چې کوم دینه سنونه چې کوم دغه تیاری کی نو کین کیس دا نسونه خو دینه خواسته چرته غلط طرف ته زی یا مس گائیډډ وی یا چې کوم دې کنه اغه نسونه ته خپل ویژن پته نوي یا د مشن وته پته نوي نو اغه هم چې کوم دې بیا یو سوسایټی کې ډیر زیات یو نیگیټیو رول طرف ته لټ کیږي بهرال خبرې تری بکو
خو موږ سره پروگرام کې ډاکټر شکیل خان صاحب کنسلټنٹ هم دی دا ایشیا ای یونیورسٹی او دین علاوہ چکم دے آئی ایم ایس فیکلٹی ممبر ہوم دے سر تاسو ډیره مهرباني تاسو موږ سره شرکت کوئی جهان مړه نه دین علاوہ زموږ سره چکم دے میم فرح جمیل صاحبہ هم نه صدا اغه سر بم خبرې تر کو میم تاسو هم ډیره مهرباني تاسو د ایشیا یونیورسٹی چکم دے ریجن کوارډینیټر دین علاوہ خاص کر د زنانو تعلیم حوالے سره با میڈم نه هم چکم دے بیا موږ خبرې تر کو ټول کې پر راځو سر تر تاسو مالا مره هم بس ټایم کې چکر تاسو درنه مې ونه راشي نو یو سټرس فی موږ باندې هم چې خدای نه خواسته چرته دا زه غره خبرونه شي یا دا سه خراب کوشنونه شي چې هغه د وژنه مېرمنه صاحبانو مو چې دا څه تاسو دا پکې راځي سر دا سټرس خو د ټیچر خپل سټرس وی سټوډنټ خپل سټرس وی انکر خپل سټرس وی ګیسټ خپل سټرس وی پارت اف لایف بالکل جی پارت اف لایف دې نه خو چې کوم اخلاص دې بالکل نشته یاران دوستانو سره هم سټرس وی سر نه مرګره نه خفن شي یا رور نه خفن شي پلار نه خفن شي بالکل اوور ال کوم ګورو نو سټرس هر ځای کې دې ټایم کې زموږ عرفان سه بم نه ده پیغام مو باندې هم ډېر غټ سټرس دې بہرحال اگر سٹریس اگر ڈر کوئی طریقے سے ریلیز کی منگ تو چکے گوری بہرحال سر یوزلی بیا ہر کلے ڈرائیور بنی سر چونکہ دا موضوع لگے ہوتا کہ سینسٹیو دا سینسٹیو پدی دا چی خل کو دی طرف تڑ سو اگر سیریس انداز سر کتل نہیں جی بالکل دس کموں گا ڈیر ملکوں نو خبروں کو چرتا مطلب وار زون کنٹریز دی نو اتا مندا کسی بر دل چرا ایجوکیشن خو بڈیر لری خبر ہوا جی دا غیر ٹول بجٹ بچ کنے پاگ ڈیفنس سسٹم مانی وار مانی بلے کے دلو بالکل نو اگے تو وجنا بعد جنگجو خلق پیدا کے دل ایگزیکٹلی نو نہ بڑا ٹران پیدا کے دل نہ بنجیران پیدا کر زکہ چاغی فوکس بچ کم و بل طرف تو بل طرف تو ممکن اس خپل فوکس خبر ہو سر جی فلاس طرف تا دی طرف تو ونگ بات کی رازو ہو کم اورال دخ پس سوسائٹی خبر ہو سر جی زموں دا ایجوکیشن یاد دې نور شزونو سره مطلب کا باغ ډیفنس دې کاغذ زمو نور سره شان دې بجټونه ریسکی کی ډیولپمنٹ ری کنستراکشن وی پای کې تاسو د ایجوکیشن راځي کم یو پارت دې پتا سو پکم ځکی ګوري ډیر مننه جی کومګه د خپل سوسایټي د موعدره لګ کوندې معاینه وکړو موږ ته ودا پتو لګي چې موږ د سوسایټي تم ترانزیشنل سوسایټي صحیح دا د یو فیز نه تیریږي صحیح بعض سوسائٹی دپارا بعض ملکوں دپارا دا فیض لگ مختصر شی صحیح اگی لوگوں نے فوکس ہو کی لوگوں نے دا سے خپل جان تا گول سیٹ کی او اگی خپل مقاصد دا سے اخی وچ اغزر ترزر اچیو شی صحیح خو دا بدا مخزمون دپارا دا سے غراغ سلسلہ راغ چ پدے علاقہ کے دا سے حالات جوڑ شو چ پائے کہ مونگا زمونگا چ کم فوکس ہو یا زمونگا چ کم ڈائریکشن ہو اگا چینج شو صحیح نمونگا دا خپل دفاع دپارا زمونگا خپل مقاصد دپارا چ کم نمونگا خپل وسائل اگا طرف تا استعمال کر صحیح او کومګه د هر یو معاشره اندازه واخلو مونږه غي ته ګورو کاغه په دنیا کې هر یو ملک کې وي صحیح مونږه دا غي لګوندې په ډیټیل کې وګورو نو مونږ ته دا پتو لګی چې را یو سوسایټي هم د تعلیم نه بغیر مخکې نه راتلې بالکل بیا په تعلیم کې خبردار چې هغه سوسایټي خپل ځان له کم تعلیم ډایریکشن سیټ کړي ده کم طرف ته دی تل غواړي څنګه کول غواړي نو کومګه خپل معاشره کې لوګوندې ګورو نو ټیک ده اوس خو لکه زموږ کافی سیزون ډیر مخې روان شو مونږ دې ته ګورو چې را لکه زموږ را تعلیم چې کم ده نو په کم ډایریکشن باندې روان ده مړخه ده خو فلاس پکې ډیر ده فلاس دادی کومګه د بیسیک لیول نو ګورو او هایر ایجوکیشن پورې را شو مونږ ګورو مونږ ما شومان ولا صرف ډیگری نه ورکو جی سر مونږ دا نه ګورو چې را په دې معاشره کې چې یو کس ته دا یو کم سټوډنټ ته دا چې مونږ تیارو دي په سبا چې معاشره ته لاړ شي دې بس کنټریبیوټ کوي صحیح د برول سی وی صحیح د لنګ کم سکلز ورکوم بالکل د ټول نه امپورټنس از دا وی چې را کم یو کس ته تاسو سخی یا کپ اسکول کې یو ماشوم بولې نه وي اګه په کالج کې ولې نه وي یا کپ یونیورسيټي کې ولې نه وي مونږ هغه ته سخی وکړه سبا د یونیورسيټي سوسایټي ته لاړ شي د کسر دان سکل شته چې دې په سوسایټي کې کنټریبیوټ کولې شي کني شي کولې زبردست خپل سستینیبلټي کولې شي کني شي کولې لایولی هود د پاره دې سکے زمګه خو باب اکثر شاګردان ګورو راشي د خبرو کې جېره جی ډیگریم کمپلیټ شو نو یې نوکری نه ملایوي کې جوړې په حل نه نو اکثر زور ته مچ بچی نو کریا نه خړې دي خدا سره ته دا وي چې رستا سره سکل سي دي صحیح نو زمګه په تعلیم کې مونږه کو ګورو نو مونږه په سکلز باندې فوکس کو خو نه ټون خبره مندارا چنن سبا دنیا ډیره مخکې لاړه صحیح د ټیکنالوژي د وجنه بالکل سر مونږ خپل کریکولم مونږ خپل سیستم سانه اپډیټ کو صحیح پدې باندې مونږ سانه فوکس کو صحیح سر اوس کې بل د کې امپورټنت خبر دا پکې راځي زما په پوینټ اف ویو سره وختي هم دا خبر وشو چې په برټش کې اوس غیلې ګالي چې مونږ مایند فټنس حواله سره چې کوم سبجیکټ هغه مونږ بالکل انوالو کو اوس زمونږ لپاره بداله غوند کې یو واو وی جو واه جی لکه حالت مایند فټنس باندې هم کار شروع شو
نو دا بل ته قتل دا بل چا کاپی کول دین خن چې موږ خپل سوچو چې زموږ سم مسئلے مسائل دي داغي مطابق موږ خپل ایجوکیشن سسٹم جوړو بالکل دا سیده جی ډیر ښه خبره موکا چونکه کم موږ دا اغه ملکونو اندازه واخل ورځ موږ ډیر مخکې دي صحیح اغي ولی مخکې دي اغي ریسرچ کړي دي یې ریسرچ کړي ولی بټ باندې ډیر غټ ټایم لګولې دي ای باندې انویسټمنٹ کړي دي موږ خو زیات تر سیزونه کاپی کوو جی موږ ګورو چې دا فلانی ملک دا کیږي نو لحاظ را واخلي او دا سیزم دلته کې امپلیمنٹ کړو که موږ د خپل ایجوکیشن سیستم مو ګورو نو موږ ته نه یو میکس غوندې دغه جوړ کړی ماډل جوړ کړی بالکل سر هغه ماډل داسې دی چې دای کمپیټیبلټی سانه ده زموږ د سوسایټي سره دا خبره نو اوس که موږ د هغه ځای ماډل لا خلو دلته کې امپلیمنٹ کوو نو زموږ ریسورسز دا نشته زموږ سکلز دا نشته زموږ د خلکو اپټیټیوډ یا اټیټیوډ دا نشته که نشته دی دا سیز بیا سو شي چې موږ هغه ماډل لا واخلو هغه موږ دلته کې امپلیمنٹ کوو نو هغه د وجه نه مسله سره شي ا ریزلټس موږ ته غرنګ نه ملاویږي بالکل سر نو موږ خو هغه سیز وګورو خو دې کې مین خبره دا وی چې یس دا یو خو اپروچ وی چې په دنیا کې کم یو ماډل لا سه چا امپلیمنٹ کړي او دا یې ریزلټس راويستي صحیح نو دین اکارډنګ ټو یور سچویشن یا ریسورسز هغه ماډل لا واخلو موږ امپلیمنٹ کوو نو دلته کې خدای یو ډیر صحیح خبره ده موږ په اکثر دا خبره کوو ماشوم ته چې بچي سبا جوړې کنو اکثر موږ ته چې را ډاکټر کې انجینر دوته ډاکټر انجینر او اکثر له ورسره خلک پېټ نه پایلټ په هم جوړي نو لکه مین خبره ده چې را لکه موږ دا ماشومان لکه معاشره کې د هر څه ضرورت ته بالکل سر د ډاکټر انجینر ای ضرورت هم ده دا پائلٹ ضرورت هم دی پدې کې دا کارپینټر ضرورت هم دی پدې کې دا ټول هر څه ضرورت دی بالکل سر خو موږ لکه ماشومان ست تیارو موږ دیل اغه سکلز ورکو چې کم د دې د خپل د عقل یا د مایند مطابق ته یو کس ته چې اغه لکه ډاکټر نشي جوړې دی خو مور لکسل یو سټوډنټ نه مته اوسو کو چیرې ته ولې دې ډیګری تر اغله ویره جی دا زما د والد سپ ډیر رضا ته خو خو مستا خو خو وینې جی زما خو دا ډیګری بالکل نه ده خو مې بیا کته دا ډیګری کمپلیټ کې نو پریکټیکل لایف ته کله په ذهن کې ساتلې چې پریکټیکل لایف کې بتاوسو سانه کنټریبیوټ کوي نو څوک دې ته نه ګوري دې سره الټیمیټ رزلټ سره شي اغه نه اغه ماشوم ته اگر رزلټ ملایويږي نه سوسايټي ته ملایويږي بالکل او دا بیا ډېر ډېر مسله سر یو بل خبر دا موږ خپل ایجوکیشن سیستم خبرو کو نو تاسو چې موږ صرف ډیګري ورکوولا پریکټیکل سکار مطلب موږ نشتا اغه نه هونه کې برابر دي بلکه بیا موږ صرف او صرف دا سټوډنټانو خبرو کو چې کم په مطلب آی ټی سره ریلیټډ دي انجینرینګ سره ریلیټډ دي خو دې په فاینل ایئر کې یو پروجیکټ کې نو دنیا ته چې ما دا یو پریکټیکل کار وکړو جی خو هغه بیا هم چې پریکټیکل لایف ته ځینو هغه سکلز او بیا چې کوم دغه پریکټیکل ایکسپیرینس ډیر زیات میټر کوي جی خو به نو کوم مثال کې تور باندې دغه پریکټیکل ایکسپیرینس د فرست سیمسټر نه وره تر اخر سیمسټر پورې وي نو یو به 4 ایئرز ایکسپیرینس هم شوی وي هغه مطلب تیار یو ریډی میډ کس موږ چې کوم نه مارکیټ ته پرووایډ کوو دې ته موږ خبره کو یار د یو ډیګری یا د یو پروجیکټ امپیکټ سانه ده صحیح یو ماشوم لمغه پاتم سیمسټر کې پریکټیکل ورک چې دا وکا جی نو هغه هغه پروجیکټ کا تیار کینو دا شپګو میاشتو بس امپیکټ بالکل سره هغه ماشوم هم دا خبره کی چیرې بس ډیګری دا پاره دا ډیر زیات ضروری دی ها پروجیکټ دا کمپلیټ کوم نو بس زما ته به ډیګری ملو شي تاسو دا خبره سره 100% ډیګری کوم صحیح ماشوم کا دغه ډیګری ته راشي به شک په یو ټایم دې بنا نه بوج نه چولې کیږي چیرې دا فرست سیمسټر نه دا معنی دا نه بوج وا چولې شي خو هغه مایند دې ته ریډی شي صحیح چیرې تاسو با سنگ دا سه ځان تیاروي چې سبا دا ډیګری کمپلیټ شي دا کار کمپلیټ شي تاسو سره سکل شي لکه اوس په یو اس کې تاسو چوغوري دا گریڈ 8 نمخ کې ماشوم ال زی چې هغه سره یو ټیکنیکل سکل شي زبردست صحیح هغه نو هغه باونډډ دی هغه باونډډ دی مخه مخه ټیکنیکل کوي هغه دانه ویچاره دی سبا کارپینټر جوړیږي دې بچکم دی نو الیکټریشن جوړیږي دې میکانیکل لغه جوړیږي نه خود هغه اپټیټیوډ مطابق په سکول کې هغه ته داغه ټریننګ ورکړي کیږي نو اکثر خو بتاوسه کتلې چې دمغه په کور کې معمولی غونډه پلک خرابي بیا موږ ناس ته چیرې فلانه کس پر راځي او چې کومه ودا وټی کوي ودا دې مین مسله دارا چې بیا هر یو انډیویډوال سره دانه ملټي سکلز پکار دي صحیح چې هغه په خپل کار یا د سوسايټي کې چې کومه کنټریبیوټ کوي ډېر خلاص او دا مین دغه چرته ناراضي د ایجوکیشن سیستم ناراضي ډېر خلاص ډېر خلاص سر موږ دا ډېر زیات امپورټنت صحیح سر او په دې باندې نور خبرې هم درکو خو مېم موږ سره سره مېم تاسو ته بیوزل بیا هر کله ډېر مهرباني ریجنل چې کوم تاسو کوآرډینیټر هم یدا ایشیا یونیورسيټي اوس کوم موږ مثال کې تور باندې مېم دا ملیشین زما په خیال سره ایجوکیشن سیستم چې کوم دی کا کمپیریزن وکول غ خپل دا ایجوکیشن سیستم مطلب یورپ طرف ته بنزو امریکا طرف ته بنزو اوسترالیا طرف ته بنزو ایشین کنٹریز کې مطلب چې دا کوم خپل ایشیا کې دي بالکل تاسو سو فلاز ګوره پدې کې چې زموږ کې سمره کمی ده هغه سمره ایڈوانس دي دا تاسو په کوم نظر ګوره
نو زما زیات تر فیلڈ چې دی نو ام ایجوکیشن پاتې شوی دی کنه مونږ هم دې کې انوالو یو جی خو چې کله نه زه دې سره کنسرن شوم مطلب 2016 نه مونږ دا پروګرام شروع کړی دی کے پی کے لگیا یو کار پہ کو ہو چھ ما د دی دا ٹول کریکولم او کتو د ایجوکیشن دا می او کتو نو ما تا ډیر آسان خکارا شو مین زمون گدل تا چکم سٹوڈنٹس تینو اڈیر زیاد سفرڈ کی گی ہائر ایجوکیشن لیول باندې خو ډیر زیاد سفرڈ وی کنا چکل آغا ایم ایس طرف تا یا ایم فل یا پی ایچ ڈی طرف ترا شی نو آغا غریب دا دوم رز زیاد آغا ٹینس شی پا دی ٹول شی زنو کے چھ دا آغا نا آغا دا ہر یو شی سپاتی وی بس آغا سر صرف یو دا سوچ وی چھ یارا زمان دا ریسرچ بسنگا کم کمپلیٹ کی کورس ورک میں سنگ کی گئی زما سپروائزر بما سنگ ڈیل کی نا دا ٹول کی سیدھی جبکہ ماں چدا کرے کلم اوکت نو بلیو می چز دم رضیات لگ دے طرف تمائل شم پخپل باندھے کہنا جز ویم چز پخپل باندھے اوز شکر ابا سم چ شکر دے چ ماں دے زینا ایم فل پی ایچ ڈی نہ کڑے اوز دے ایشیا یونیورسٹی نہ لگا کوما زکہ چ دے ٹرمز اینڈ کنڈیشن دے رسان دی صحیح میم دا پی ایچ ڈی کی یو کرائٹیریا دا خاص کر پاکستان کی 3 سی جی پی ایچ کم دن کم دا خبر ہے تاسو نشئ لیمه کې بالکل او زما 2.97 دا سی جی پی بالکل ایم ایس کنه نو او سو 0.03 کما دا کا هر اوس مرکما دا زو د پیډی ته الیجیبل نشو دا خبر دی دا خبر دی لکه د شی زونو زمونږ سټوډنټ ډیر باوند کړي وي کنه جبکه زمونږ لکه مطلب بهر والا ایجوکیشن چې تاسو ایشین کنټری والا زب ملیشیا سره اوس مونږ کنسرن یو زب دا غو یم اغه یو دا کې نه 40% نستا مارکس 40% پورې ستا مارکس دی یو ار ایبل فور د پروګرام صحیح نشته پکې دا خا ایون لکه دوم رضیات اسانی کنه یو سټوډنټ دی اگر ضروری خو نه ده چې ته یو فیلډ کې راشي او هغه دی او کې او بیا ماغه کې دی مخکې لړشي سپوز ټو یو اسلامیات تر اغللې ته هغه وخت کې دی چې دا وخت ریکوایرمنت او چې تا دا وی کې دی چې مخکې ته مینجمنت ته تل غواړي بالکل ٹھیک شو خو ته نشې تلې بیکاز یو ار باوند فور کنه نو بیا دا هغه اسلامیات دی یونیورسټي دون اسانه کړ دی چې کتا اسلامیات کے ماسٹر کڑے دے خو کتے دے طرف تے انٹرسٹڈ اے تخپل ریسرچ لا آغا ٹاپک ور کا صحیح آغا امپیکٹ والا ور کا تدا مکس کا مونگ تے ریسرچ را کا اگی کار دوری دیر کھولے زبردست سر بل کم مونگ تے ریسرچ سسٹم دے خبر کو نو مونگ لگ مینجمنٹ سٹوڈنٹ طرف طرح شو کنا اگی طرف ایم ایس تا سو جکم دے دغی فیکلٹی ممبر ہوں گے سر زمگا دا ریسرچ سینٹر یا ریسرچ چکم دا گدی میتھڈ دے نو اکثر اینٹی پلیجرزم چیک کی 20% زیاد وی نے بیا گا او بالکل کہ نا بیا گے ریسٹورنٹاں دا کی جگہ ٹائپ کی لے گیا وی سینانو میں سوچ سیملیریٹی تے نو باسی نو دا سر چے دا کم سافٹ ویئر کے ٹرنٹنگ یا وغیرہ کم وی اس کچھ سیملیریٹی تے نو سافٹ ویئر سر چیٹ گئی کہ نا بالکل ٹیچراں دے سروں کی سافٹ ویئر سروں چیٹنگ گئی نو اتا زانے کر چیز خود بہیلے کہ یو دیر مطلب اگا یو پاتے گوندا کے سسٹم دے چې ریډ کا اول تا کاپی کا ریډ کا د دې ریسرچ په مغرب کې د تدا سي ګنا وي چې هغه د نه معاف کېدو ګنا دی دا هر صبر توبه خو خدا رته نه بچي صحیح بالکل انټلیکچوال چې کم غلا دا کنه دا ډیر زیات صحیح دا لکه بالکل نه صحیح نو خو مسله دا ده چې ریسرچ کم دل تکې سر په دې باندې خبرې ترې کو خو چون کې موږ سره ټایم شو دی او بریک نو بریک ترته بزو وي ورته زما چرته خوندور کوم تک ډیسکشن چې کم دی هغه روان دی اخر کار چې کوم دی موږ سره مینجمنت حواله سره یو ټیچر هم دی دا فیکلٹی ممبر دے نو اس بازار ٹولی گری چی کمی دی اب زم راس پانا ما او سر پاگی باندې موږ سره خبرې ترې کوي دا زنانو ایجوکیشن باندې موږ خبرې ترې کوو مم فر سره نو الو یور کوټه کوندا کې بریک بیا راځو خبرې ترې کوو موږ سره اوسه جی ویورز ویلکم بیک یو ځلې بیا تاسو ته پروگرام کې هر کړي وایو خوندور اون تک ڈسکشن چې کوم دی هغه روان دی میم چونکہ زموږ ریسرچ باندې خبرې تر روانې دي اب خیر موږ سره بیا کوو خو د زنانو چې کوم تعلیم دی هغه کوم مثال ته باندې موږ دلته وګورو نو هغه جنکو ته هم پکې ډېر زیات ایشوز مسلې مسائل را مخ ته کیږي کوم وګورو ټاپ 10 کې به جنکی وي ٹاپ 20 کې به هم مشکل سره یو پینځه پګه تل اکانمي پکې باقي ټولې جنکی وي خو بیا پریکټیکل لایف کې وګورو بیا نمونه سره وی ټولو دس وجہ آیا اگر روٹنگ سسٹم اگر اٹھا سسٹم دمرا غی چکم نے فالو کی
چی ورڈ ٹو ورڈ یا پیپر کے ڈیکوریشن وغیرہ ڈیزائننگ وغیرہ گئی دا سگوری تا زبط نا دا سینوی اصل کے مطلب ایجوکیشن فیلڈ تو خجرا شنن سبا خو خیر ایجوکیشن خو اغا خلقم چے زمونگ اکثر دا سے ایڈیا است مونگ زو چلتا کہ خزو اغا ایجوکیشن ڈیر دغی خنن سبا مال تم فیل کر جے ایجوکیشن سسٹم شتا دے مطلب فیمیل بارے کڈیر زیات نینو دا میٹرک پورے خو پہ خامہ خا کئی کنا خو بیا دے ہائر ایجوکیشن طرف تے چراشی نو ام جی نے کہ ایجوکیشن تلڑ شی خو بیا مونگا دا جینکے چی روستو پاتی شنو دا پدی بھی چی دا غیز موریانو سرا یا فیملی سرا صرف دا غمی چی یار زر وادشی دا خپل کور شی صحیح کیا نا نو بدغی واجبان پاتی شی یو کال دے موسیٰ السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو گو دا کم زیرا سو گو دا کم زیرا سو گو دا پشاور نا ردا ہاں ردا سب میرا ہاں جی ہاں کال ڈراپ شو ڈر مہربانی تاسو دوبارہ ٹرائی ہو گئی آواز کے لوگوں کے ڈسٹورشن ہو میم کہوں گا مثال کے طور پر لگ دا نور لگ پریسائز طرف طرح شو جی زنانو تعلیم علیہ السلام ہاؤ ٹو میک اٹ ایزی مگر دام سنگھ آسان کو چاہے ایٹ لیسٹ آکول والا تم دمر ایشو نہیں ہوئی سنگ تاسو چې میټرک په پوره خو پیو کې هایر ایجوکیشن ته بیا نو په مشکل را پری دی نو ان کې تاسو غواړئ چې ایزی ایجوکیشن وي یا مطلب ایزی ډیگریز وي چې ایت لیس یو ډیگری خو سره وي کنه بالکل او دا خبر بیا د ډیگری راځي سر خو ایت لیس بغیر خو نه بغیر ډیگری نه بغیر نه کیږي بالکل همدا سدا نو مطلب سیستم اسانول دی اسانتیاګان را وستل دی کنه زب بیا هم هغه خبره باندې را شمه کنه زدانه مې چې مطلب 100% زمونږ د فارن والا ایجوکیشن چې دی خدا اغوی یو کریکولم دے صحیح ٹھیک شو پاکستان کے ڈیفرنٹ کریکولمز دی دا یونیورسٹی و یو کریکولم کے لگیا وی افیلیٹڈ ادارے ببلی کریکولم کے لگیا کنا دے سکولوں نو بیل کریکولم وی آکسفورڈ دے پلان کے ڈنگ دے اگے کے ماشومم مس ہیب شی اگے کے بیا مخ کے تللم ڈیر زیاد گران شی نو دا فیمیل دا ایجوکیشن دا پارا چ دے نو آسان دی اگانے بل دا چ زمونگا لکا نو ڈاؤٹ میل ڈومینیٹڈ سوسائٹی دا کنا اگے کے بیا مونگا چ دے نو فیمیل لدمرا اپروچ نو ورکو ہر پیرنٹس چ دے نو دا ریگی چسے نہ زما دا لور خور جدا نو دا چتا مس گائیڈ نشی یا پ غلط طرف لگا چسونا کامیابی زما لگا زمونگا خوین دی راوتی دی نا گی ډیر پرابلمز ایون پخپل باندې لگا ز چ د کم ہارڈرز او کم پرابلمز نا تیرا شو ایم نو ز پ دی ٹائم دی ز تا راغلی مکن نو دا شانتی نو صرف د دې ر پارا چی اسانتیا گان پیدا کول دی پ کم طریقہ پیدا کول دی اغه سسٹم ڈیسائیڈ کول شی صحیح نو میں سسٹم دا ریکمنڈیشن تاسو ورکو شی کر جی نو بیا ریکمنڈیشن باندې سے کیږي زمونږ غو زرس تړې شو چې یاره دا سیز وکي یا دا سیز وکي سر زما په خیال بده باندې بډې رخې خبرې وکي اوور ال ک مونږ ګورو لکه دې سره فیمل سټوډنټس هم ډېر زیات صحیح صحیح مونږ دا وګورو نو میډم ډېر خبرو کوي یاره دا سیز سټوډنټس وی چې هغه بیا لغوندې مخ کې لاړ شي نو هغه خپل پریکټیکل ایجوکیشن نشي کنټینیو کولای صحیح ټو فیملی لایف ها نو زمگا پا سوسائٹی کے دا یو علمیش تا دے بالکل دا خبر بڑا ہٹا دے یو کس پی ریسرچ کرو چیرہ دا کم زمگا دا اکثر لا میڈیکل سائٹ تا فیمیل سٹوڈنٹ گرل زیاد لڑ شی بالکل بیا اگے امپیکٹ پا سوسائٹی کے دانا نوی اگے دانا رانے شی دے بیا سر لگا کی گئے مائی کے دا بیا پتو لگے دا چیرہ دے کے آ پرسنٹیج مانا اگزیکٹ ہیر دے خوصا دانا پرسن سٹوڈنٹس ویچے اگے لڑ شی وادشی بیا خپل کیریئر نشی کنٹینیو کولای فیملی ور سره دغه وی نو هغه کې بیا یو سټوډنټ و ای سره د انټریکشن هم شو هغه ول خپل اپلیکیشن جوړ کړی دی چې را دا کم میډیکل سټوډنټس چې کم پکور کی وی چې نور د پاره چې کم دی از کنسلټنسی کار کولای شي یا خپل لغه کولای شي دا یو علمی شته دی صحیح چې را موږ سره زموږ فیمیل سټوډنټس چې کم دی بیا په پریکټیکل لایف کې کاغیت اغه رنګې موکه نور کړی کیږي چې کم میل سٹوڈنٹس تا چکم دے یا میل دغه تا چکم ور کړی کی و دې ته پر دا بیا پکار دي چې خپل پلیټ فارمز باندې کار وکوم غو په سوسایټیز کې دا وګورو چې را مونږ دا سټوډنټس لکه اوس په میډیکل یو 100 سټوډنټس دي 40 پکې جینا کې راغې 60 لکان دي دا 40 خوده د پر راغې چې دی به میډیکل وای ډاکټر به ته جوړیږي سوسایټی ته به دا 40 به هم کنټریبیوټ کوي صحیح پدې 40 کې 10 راغ 30 چې کم دی نو دغه ته یا 20 چې کم دی نو 50% کا سپوز هغه بیا پریکټیکل لایف ته لاړ دی 20 چې کم دی نو سوسایټی کې خو کنټریبیوټ نه کا بالکل سره یو سټوډنټ ته هغه په یونیورسيټي کې سبق وای اپ بلانک پاتې شو ها اری هغه باندې ریسورسز لګي بالکل سره هغه چې کم دی نو د سوسایټی ریسورسز په هغه باندې لګي او که زه یو تعلیم یو ډیگری ز تاسو ته خبر کوم چې یو سټوډنټ هغه حاصل کی او هغه د پردا په کار دا چې کتا سو یې کزم کما یو ډیگری حاصل کا چې سب بیا هغه ډیگری پریکټیکلی امپیکټ په سوسایټی کې هم
زما پے سٹوڈنٹ بانے خواریو کا اسکول میں پیو ویلو کالج میں پیو ویلو یونیورسٹی کے میں پے سبق ویلو اگر سر اس این اف سکلز راو ز اگل اس پلیٹ فارم نو ورکم نو اگل تے یوٹیلائز شی باہر ملک ولا ورکی خبردار چے میوا بوٹے مال وے کو ہاں میوا بچاؤ کھڑا بالکل بالکل دا دا سوسائٹی چ کم دے کبھی ہم گور دا ڈیولپنگ کنٹری بیا زم گو گوندے ملک دا ٹرانزیشن سوسائٹی تڑے رگا ٹال میرا او دا فیمیل ہو موسٹلی بس مسئلہ ہم دا چے مطلب ایجوکیشن خو او کی خو اگا دے بیا سوشل سیکٹر تا غی ڈیرے پ مشکلہ باندے روزی کلا دا بلار دا وجے کلا دا روڈ دا وجے او موسٹلی دا ہسبنڈ دا وجے صحیح اس ریسنٹلی میم یو سٹوری مخ تر اگلے وا یو فیمیل وا دیر ا بریلینٹ وا مطلب ایف ایس سی چے کم نے اگلا گیا روانہ وا بیا بائی فورس چے کم دا گے وعدو شو مطلب اگا انگیجمنٹ بیا نکا اس چے کم دے گو جی دا چھٹیاں دی چھٹیاں کے بعد زما چے کم دے وعدو وی جی نو لگا گے اگا دمرا خوبنا اگا دمرا یو مائنڈ سیٹ جوڑ کڑی چے زبدا جوڑے گا زبا پیرنٹ سر بس موسٹلی دا فکری چے زما دا لور وعدا نشوا دا دے کور جوڑ نہ شو نو بس دنیا ختم شو نو میم دا سوچ دا یو سپیسیفک کسانو سر ولی ویل لگا مطلب دا دی دا سوچ ول زد دے باندے میم کنا چ پیرنٹس دا سوچ ول نہ کئی چ لگا کدی نما یو خ انسان دا معاشرے جوڑ کو نو دا اوورال زما دا پارا فائدہ دا مطلب دا سوسائٹی دا پارا یو دو بندیاں نو لاتے یو خ لگا مطلب فائدہ اور سوا او سپوز ٹو خلق وی جوڑ ز یو یم زب سوکم او اگر یو کس چ دین اگر چ سوسائٹی ل سمر فائدہ ور کولی شی نا اگر تہ پتہ نہ لگی خو مخکینی پتہ لگی نظام چ بجائے دے چ پیرنٹس دا سوچو کہ چہرہ زما دا لور خور بپاتی شی وا پاتی کی گی سو کم نہ دا کانسیپٹ دیکھ لے ہرو ساتھی کہ نا پاتی کی گی سو کم نہ کی گی خو کم از کم اگے ل دونا دومرا گٹ سور ل ور کا چ کم از کم اس بعد خپل لائف مقابلہ کو لی شی اگا د خپل ڈیفنس کو لی شی کنا خپل خودری گی گور زندگی کی ہر سنگ حالات راضی بالکل بالکل میم نوٹ ٹریجڈیز راضی حادثے راضی نو کم از کم چ اگا خودی تے پریپیئر وی ل کم ڈیلی روٹین کے داسی ڈیلی لائف کی گی دگا چے خز اسم نہ کئی ٹول سپورٹ چی وی ناغا د سڑی وی سڑی اب حادثہ وشی نشی بیا دا ماشومان بسوک ذمہ واری بالکل نو جے کم از کم مور کے دمرا گٹ سوی چاگا اک دیر اسم نشی کولی ٹیچنگ خو یو سکول کی کولی شی زبردست چے دمرا خو سر ایجوکیشن ای چا خو یو ڈگری خو سر ای د بی اے دی ولی نی کنا خو چے کم از کم مخ کی خو غشیس پروموٹ کولی شی نو دا زما د ملک فائدہ د زما ملک با اون پدی باندے مخ کی سی بالکل یو سوسائٹی طرف تے پوزیٹو چ کم یو پوزیٹو دے ادا کور روزی اگا تعلیم ور کئی بالکل بالکل میں مغا چ کم دیو نسل چارو کے لیے جا دے چ کم دی کنا او بیا میں دخل بچو دب کم از کم چاتا لاس خون نہیں سی کنا زما یو ٹریننگ او اگے کہ ز ناس تو ما داس یوم دے وومن امپاورڈ مان دے دی باندے میں ٹریننگ ورکو نگے کہ ما سر یو فیمیل ناس و ڈیر زیاتا مطلب دم رخ کلی جینے و کنا او خ ینگ درے بچی او ہسبنڈ ڈائیورس کنا ولی بس ما غد اندرو رو د خواخی جگڑے ما گڑے ما کہ شوی وا ما وتوی تال جامی گنڈل درزی نا سبق دی ویلے دے نا کنا سکے بس رونو تا ناستم نو دا اگے اگ لائف چ سنگو کنا چ اگ اوورال ما تا پ ٹریننگ کے ناستا و او دا اگے دستر گنا مسلسل اوخ کتلے نو مو تے گورا تدا سکارو کچ دا دون گران کار نہ دے کم اس کم سہ ہنر لاس کیو نسا جامی گنڈل کوا کنا کور کے بنا ستا دا دری بچی دا میں ہسبنڈ در لس دا نا نا اسم نہ کہ یغبل وعدہ کڑے دے نو دا زما دا خویند لائف تے لکه هر یو هرډل چې ویه د خزې د پاره بالکل بالکل نو د دې شیز د پاره او دا د مور پلار کسور نه دی انسان لا دی زمم دی زما د خويندې چې دی له خپلم دا سوچ پکار دی بالکل چیر کتا ته سو کوم غلط کار خو ته کینا بالکل دا کولو مم دا خبر لگا فارورډ کو لگا مخه دا بوجو السلام علیکم وعلیکم السلام اج سو کو دا کم دی نه رضا د پشاور نه رضا سنگ علی خیر خیریت دی شکر الحمدللہ بالکل تاسو خیر صحت مزاج خدی جی بالکل تاسو نن ټاپ دې ته خیر سلام خل ډیره مهرباني سبا ویل غوړی رضا جی زه به په ایجوکیشن حال څه کوم چې نو کوم په پات دې کا سانس ته چاغو کو جنا کو باندې تعلیم نه حاصلې بالکل یعنی سو دې څه زموږ کو کې واخ نه او یو کال کنه کو خاصه چې نه مګنه شو بس نه رو باسي کې کور دې کار
تاسو مو خل هندز فری چولې دا غډیر جاته نږدې و هغه د وژنې چکم خبره سینو شو خوره دا بار تاسو په خبر باندې پوه شو مېم دا یوز ما یو شو کې خبره کړې و خاص کر ما فیمل ته ویلو لکه دا یو سو واقعیت یو بل زمونږ چکم دا ویور دا کالم کې کړه هغه دومره خولي आवाज مېم کنه لکه ډیر جات خولي आवाज دي ماشوم دا لکه نو هغه مونږ ته پوس کولو چې تاسو کوم دینه سوات نه فون کړو بیا وای چې راځه اته مو پورې مې سبق لري اسی سبق باندې خبر راغله نو ما دې مخکې سب پلانینګ دی وی بس پلانینګ مې نشته مې ولي وی ماما ګان مې پر دې سکول ته کنه نو دا یو کیس رالو بیا پکې دا بل کیس راځه تاسو ته ما وخت خبر راوړه تاسو چې څنګه د خایس خبر کړی کنه لکه زمونږ پښتانه ماشاالله ډېر خولې دي خو بیا یو شیز کې بیا مونږ کوم دی خپل په صورتي دنیا ته مونږ وخایو په دې وخت کې نو ما بیا یو شو خبر کړم چې تاسو چې کوم سمره جنې کې تاسو سټینډ والی اتبار تاسو سټینډ کا ونه غوستلو کنه پیرنټس ته هم تاسو چې زنه کوم واده زه خپل اډوکیشن کمپلیټ کوم ها ټیکسټ انګیجمنت درته کړی دی نه درته کړی زه رخصتی نه کوم سو پر چې ما خپل اډوکیشن نه کمپلیټ کړی نه ډېر پوزېټیو لاري دي ضروری نه ده چې ته دې چې دین په لکه مطلب زمونږ دا پروګرام چې دین مونږ دا امپیکټ نه ورکول غواړو چې مونږ بالکل بالکل دا نه وایو چې مونږ دی یوت یا مونږ دی زم نه مونږ وایو چې دوی له پکار دي لکه اول خو پیرنټس لدا سوچ پکار دي چې مونږ غلط کار نه زما دا ماشوم جدی یا زما دا لور خور چدنو دا غلط کار نه کی ایجوکیشن دے تعلیم دے او زمونگا پیغمبر علیہ السلام حدیث شریف دے چے وہ بندہ ہی نہیں جو نہ استاد ہے اور نہ شاگرد ہے زبردست کنا نو اغا لک مونگ لا پکار دی چے یاد خو مونگ شاگرد شو یاد مونگ استاد شو بالکل نو اینی تھنگ چے اغا لرننگ کی گورا گدوی س سکلز دا کئی دا غے نہ دینا منے کئی کد دوی ایجوکیشن د پاره زی اغه نه دینه منی کوي ٹھیک شو منی کوي اغه ل داسې مایند سیټ اپ جوړ کی چې بچا ته د کور نه اوزي کم از کم ته د خپل عزت خیال ساته باقی زمونږ پتا اعتبار دی کله چې ته یو ماشوم لا یو لور خور لا اعتبار ورکې چې یو رور یو پلار یو خاون اعتبار ورکې چې را زما پتا ٹرسٹ دی چې ته به غلط کار نه کې بیلیو می چې خزه چرم غلط کار نه کې بالکل بالکل نه کوي هغه کار نو چې کله دا بیلیو راشي هغه زین سوسایټي ستا آنی والی نسل چې کم دی پاغه باندې خاصر پروزی ستا چې کم نارمل لایف روان دی اغم نارمل دی ٹھیک شو نو دا ډېری خبرې دي او دا عمدی فیمیل سره تړلې خبرې دي ته سټرس ساتي هغه خو بفور د ټایم بینګ خو چې سونه یو سپرینګ دباوي غډیر زور سره بیا بالکل بالکل ٹھیک شو نو دا زما خويند له خپل سوچ په کار دی چې ای کم اس کم یو نه یو ځکه د خپل ځان د پاره خبره کی چې را مونږه ایجوکیشن حاصلو مونږ لاره راکه یو بازي خو به چې ویلینګلی وای شي مونږ نه کو بالکل جی کال دې مونږ سره خاجي خا زما خل مغرب به السلام علیکم وعلیکم السلام خریدا تاسو دوباره فون وکړو ډیر مینه باندې جی خاجی تاسو ول غختل ټی اواز اوس بند کړي ما په خپل تعلیم کې څه کړو ها ریدا سره ډیر پرابلمز دي دا ټی اواز بند کړي دا چې خبرې لګي صحیح وشي ها فرست ټایم کې هالو خاجی ها دغه نه باندې ما په خیال غیت سر ډیر زیات ایشوز تاسو خبره مېم اند شي وانټ ټو مطلب هغه شیر کې موږ سره وانټ ټو ایکسپریس دټ او بس هغه کال ور سره سات نه ور کوي او ردا چې سم تاسو پرابلمز دي نو مونږ ته پته شته دی بیکاز مونږ هم د سوسایټي کې لګیا یو فیمیل چې سم ردی هغه اومدا کریټیکل سچویشن فیس کوي او د دې لپاره به همت تاسو په خپلې مطلب څوک نشی راتلې هغه تاسو پرابلمز نشي اغشته تر څو پورې چې تاسو سټینډ په خپلې نه اغشته بالکل او مېم خبره طریقه باندې باندې نورم کو او سر طرف ته بل ګراش هم ځکه چې ریسرچ لکه غونډه کې مسله ځکه زما مخ کې پی ایچ ډی ته اراده ده نو سر پہله خو دا وایي چې پی ایچ ډی ګران نه ده راشه زبر در باندې او کم خمز زبردست ٹھیک شو غوې ان شاء الله اصل کې دا ډاکټر لکه ځکه یې نه ډیر مزه کوي لکه ډاکټر اجاز خان نو تراست بالکل اوس ډاکټر ساز مخ کې ناش ښه ډاکټر ماشا الله سره بل اغه کنه نو دا ډیر ته مزه کوي کنه سر خا سر لکه کوم ریسرچ باندې راشه دوباره زمږ غاره سرچ کم سیستم دی نو آیا دا کاپیډ دی دا کم جنا راغره دی مو بخپل ډیولپ کړی دی داسې کیسه ده ګورې جی ما کو مخکې تاسو ته څه کارو کوچې زمږ کم ریسورسز دي جی هغه دا نه دي صحیح زمږ پاره کې ډیر ایڈوانس لیول یا خپل څه وکړو په یونیورسيټي لیول باندې کار کیږي ریسرچ کیږي ډیفرنٹ ټول هر سره باندې خو زه بیا هم هغه خبره کوم صحیح زمږ په سوسایټي کې د ریسرچ لیول هغه نه دی صحیح
یونیورسٹیز دے دا پارا جوڑی گی چپدے کے بری سرچ کی گی صحیح اگر سوسائٹی ترازی دا اگے اپ سوسائٹی مان امپیکٹ وی بالکل مسنگ چ وقت تا سوزے کرو کچ پ فائنل ایئر کے سٹوڈنٹان سو کی یو پروجیکٹ تیار کیے دا بل زنرا والی بالکل دا گے سیمیلریٹی او باسی اگر پ سافٹ ویئر مان صرف دا 810 مان گا چ کچ بس اگر 17% نہ چکم دے خط نو مسنگ اگر تا یو سرٹیفیکیٹ ایشو کوم گو تو شیر بسٹک دستا دا بخبر کر دے سر یو کال دے سر السلام علیکم وعلیکم السلام جی سر سو کو کم دینا خانومت خبر کو دا بزدینا خانومت صاحب سالات دی خیر خیریت دے خیر خیریت الحمدللہ تقبل خیر جوړی بالکل جوړی ام تبا خدو صحت مزاج دی خدا بالکل دے خدای فضل دے خام مزید الحمدللہ خا خا ډیر مہربانی اے بزبی کی سالات دی خیریت تے خام سند غنا وا سارا خوش تا لگوندے خدیر نشتر ہے کنا سا سا کو روزگار دے خرابوندا خبر بالکل خبر ہے جی ویورز ویلکم بیک یو زلی بیا تاسو ته هر کلی وایو ما خو چې سروس بار ډینی م کړه تر شوی خو 46 منټس تیر شوی خبره نه جی لکه خبر خبر کې بالکل ټایم پته نه لګیدل خو موږ اوس دا کوشش وکړو سر چې سمندر په کوزی کې را بن لګه پریسایز وکړو لګه خپل ډیسکشن زکه چې ډیر داشان دي کسان دي هغه بس فائدہ وچته ول غواړي خبر زموږ نیمه کې پاتې شو اثر د ریسرچ کې نه نو هغه موږ لګه کوي بالکل ریسرچ خبر موږ دا کوله چې رکه سوسایټیز چې سانې دي د کې وګوري د ټون غټ امپیکټ د ریسرچ ته صحیح کوم غدل تک ناس ته کو وګوري د دې ډیر داسې سيزونې چې هغه د ریسرچ نه د سوسایټي ته راغلي اب یونیورسټیز کې پای باندې ریسرچ شوی دی نو موسلی دلته کې هغه انوایرنمنت موږ نه جوړ کړي صحیح موږ سټوډنټانو ته بس دا وي چې بس دا کورسز وایي دا نه جی پی اے واخلي اینڈ کې دا پروجیکٹ وکړي چې هر ځای نو کې بدا سیمیلریټی ته نو باسي بدا لګ ډیر هغه وایي په کیو شو سټوډنټ وځي مین خبردار چې کله یو کس ډیگری واغستا هغه پروجیکټ وکړو رده دې پروجیکټ سوسایټی ته فائدہ سده صحیح دا غي امپیکټ سده نو موږ هغه انوایرنمنٹ اصل کې نه دی جوړ کړي او چې تاسو پوری په دې یونیورسټیز کې چکم دی نو موږ په دې معاشره کې د صحیح ریسرچ ماحول نہیں جوڑ کرے سوسائٹی مخ کے نشت لے صحیح نو پدی دا پارا دا پکاری پا گورنمنٹ لیول مانے پا یونیورسٹیز کے یا پا کالجز کے مونگا دا سے دا ریسرچ انوائرمنٹ جوڑ کو صحیح چہ دا آغا ریسرچ باقی دا مونگا دا خیو چہ دا ریسرچ کو باقی خورا دے پریکٹیکل امپیکٹ پا دے سوسائٹی کے راوستل پکار دے بلکل سر آلے بچے دے نو سوسائٹی تا تنا فیدہ کی گی لکو زما یو فرینڈ لارو آسٹریلیا تھا آغا آل تا کے یو ریسرچ ہو کو صحیح آغا ریسرچ آغا او کو آغا وی چہر زرا اطلا منو یسے آغا پوسٹ ڈاک کو لو تا پی ایچ ڈی نباد نو آغا وی چہر زو پس راتلا منو ماتے دا خبرو کا چہر ستا چہ دا کم پروڈکٹ پانی ریسرچ ہو کو نو دا مونگا کم اسلائز کو باو سو صحیح نو لہذا تا سو مونگ سر ردے دا غولی تی تا سو با دانا کالا پورے ردے آغا آمدن نازی دا غم ملاوی گی نو تا سو مونگ سر ردے اگریمنٹو کی زکا چہ دا پروڈکٹ امپیکٹ پا دے سوسائٹی کی دا سے دا سے دے صحیح آغی بیا آغا سیز امپلیمنٹ ہم کی دبر زمان نو زمونگ دا پارا دا سے پلیٹ فارم پا گورنمنٹ لیول بانے مونگا ہم دے دا پاس آغا ویجیز کو جل چڑھا دے اس کو کوپی کی شکل بنا دے بک بس آغا بیا کی دیل تا لائبریری کی دی بس بیا پی گردونه پراته وی دا سید جی بالکل دا انوایرنمنٹ دے سره سوسائٹی کی چکم دے رومنګ سره چینجز نشی را واسطه ریسرچ دے سر انٹرنشپ رپورٹ چکم دے نو
حبیب بینک نا الائٹ بینک تاڑول غیر ریپلیس کڑو نو اگے صرف انٹرسٹنگ خبر ادا وچا حبیب الرحمن غیدا اونر دغه نمو چ کم اے دغه کڑو نو اے کی خبر راغ چ الائٹ الرحمن لگا دے ہدا پوری سٹوڈنٹ بیا دغه کینو دا سیدا دا باز ٹائم کی خوچ یغه چانه کاپی کڑی اغه نمم چ دینو ریپلیس کول ارشاد سرا مونگا صحیح امپیکٹ یا صحیح نشو کنٹریبیوٹ خدا دے سسٹم نہ خبر ڈولر روان دا کنا اس بارا نہ خبر سمئی بالکل نو لاندے بہ پخپل ٹیک کار کی گی میں ما تو سمجھی کہ مونگا پا 9th کلاس کیو کم 10th کلاس کیو نو اگا ٹائم کی مونگا دوبر کنفیوز کڑیو 9th کیو زما پر خیال چے یوزل دا گورنمنٹ لانو کو چے دا بورڈ ایگزام چے کم دے کندا با کمبائن وی بیا وی چے نہ دا پاسے پر ٹوی بیا یو میاش پک دیر شو بیا با کمبائن وی نو لگا سم مونگا اگا چے کم اگا کورس نو اگا اتار چڑا پکرات لو کنا دا اوسن پے سکول کی کلگ وی چے بورڈ 5th پچے کم دے بورڈ بورڈی او بیا پک کم نے دوبارہ ڈیسیژن راشی چدا بنی کلگ وی چے 8 کور چے ایجوکیشن پالیسی کی سو پوری کنسسٹنسی نوی نو اگا کلا ہم اگا پراپرلی سسٹینیبل بنوی نو سر دا اگا بخت طریقے سر اگے بس سوسائٹی تا فائدہ نہیں دتا سر دا میں وی جی اگر برنا چکم دا سسٹم نہ کی سگڑ وڑا دا بالکل دا ٹول اگری کی پدی پاندے لگا وقتی زمون مرگری خبر ہو گئی نہ چے سی ڈائریکٹر نے دا تا پوس کو جی ساسو ایجوکیشن سسٹم س کنٹریبیوشن کی اگے چرٹا سسٹم دیو اگے بانے چکم نے کنا صرف ڈگری نہیں دی کنا نو اے دے سسٹم تا سو نہ کاری چے دا کسان و تا خکارو ہا خبر چے پورشن کم نہ سن دا اگے خپل مجبورے ہی بیا کنا لگا اس یو کریکولم مل پاکستان سونا ملک تے بالکل کنا سلور صوبے دی بڑو کے شان ملک دے 796096 کلومیٹر لگ بھائی دومرا زیات لگا مطلب خا زمونگا د تعلیم رے شو ولی دومرا زیات لگا مونگا ولی مونگا وایو ک مونگا ډیر ایجوکیٹڈ خلکو کې ناسیو خو زمونږ د بار علاقو ته چتا سولر شي کنه الته کې موسٹلی خلک بغیر تعلیم دي بالکل موسٹلی کنه نو پدغه باندې خا اغي یو کرے کولم جوړ کا پټول ملکی اپلای کا یونیورسٹی بم داخی سکول بم دا سکول دا پار خپل کرے کولم کا مونږ وایو دا مونږ چې ماسٹر ان ایجوکیشن یا پی ایچ ڈی ان ایجوکیشن کو مونږ ته پکې دا ټولی خبرې وای خو هغه ټیچر په خپل او خندل دی جو هم پڑھ رہے ہیں یہ ہم کر نہیں رہے پاکستان کے دا خبر بس خود درے کال ریسرچ دے او دو کال کورس ورک دے پینزو کالو کی بہ انشاءاللہ خبر اتو کالو تو رسی درے کال وقت یو یو منٹم نن سبا ضروری دے بالکل او درے کال وقت پے یو سٹوڈنٹ باندے نو ولی داخل کولی شی ولی مونگ نہ شکو ملیشیا ہم ایشیا کے راضی پاکستان ملیشیا ز مونگ نہ روس تو چ دے داغ داغی حالات تو گورے اگے یو کار کولی شی مونگ ولی نہ شکو لے دا مین تھنگ سنسیریٹی سنسیریٹی دا بالکل سنسیریٹی مونگ خپل چ کم دے کنا یو کار سر ہم نہ کو کو تلی شی سر لگا ہر یو پیشے کے کم گو گرو ابرز میں پوسٹ کو تو ہوئی مونگ زاں سر سنسیر نہیں ہوئی جاز بالکل قسم نے مونگ مونگ زاں سر سنسیر کلم مس گائیڈڈ ہو چ مونگ سکو پرسن کے زخ پر خبر کو میم تاسو وقتی غدا دغه خبرو کو ٹاپک کنه ریسر ٹاپک نظم اس ار ٹائم کی بھی ریپیٹ کولو مے زما ٹاپک سو ٹاپک سی دا خبر ہے گے امپیکٹ اف بی پی ار اون ای ار پی کدا شند سو ٹاپک کو خبر ال ما بالکل ان ٹچ کڑے لگا دو کال وشو نو اگے خما خلگوند کی سکلز چ کم بھی گنا کیا مطلب اگے سڑے پیو فلو کی روان وی تعلیم کی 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 نو مائنڈ ایکٹیو وی وہ زما مائنڈ ایجوکیشن لگوند کی مونگا انٹرٹینمنٹ طرف تراغلی ولا فلم طرف تراغلی لائف ہو دغه پریکٹیکل نو اگر شذور چې کندی مونگا اوس اپلیکیبل کیږي نا دا وجه دا اگر ٹائم کی چې کم تاسو ریسرچ کړی او تاسو بیا فردر اگر کنٹینیو کی په خپل پریکٹیکل لائف کې بالکل بیا اگر تاسو بیا بار بار ریسائکلنگ دغه کیږي دا دا لکه دا دغه باندې کیږي لکه تاسو اوس بی بی اے یا وات ایور سی ایم ایس ایم کړی تاسو خپل لغوی یو مینجمنٹ سائنسز کې تاسو بیا زمونږ ټول نغه تعلیم یې سي چې بیا مونږ لاړ شو خپل فیلډ بل اپټ کو مونږ خپل چې کم هغه مین سکلز وی کنه دا ولي په سوسایټي کې هغه تا غره کې موقع نه ورکړي هغه ته چې کم دا هغه چې کم لرننګ دی یا هغه چې کم سکلز دي هغه مطابق هغه ته چې کم پلیټ فارم اویلیبل نه وي
بالکل موږ خو زیات تر خلک به داسې کوي چې بس وي سرکاري نوکر دي شي سرکاري نوکر دي شي بیا کسې ورځي او کنه لکه اوس یو سټوډنټ تدا پته نشته چې یاره زه کم لار باندې لرشم خو بس چې سوسایټي کې کم سکوپ دی یا مارکیټ کې د کم شي او سټایم کې دا ترند شروع شو بس د ام بی اے ترند د نوس ما ته پته نشته چې زما دا شوق دی کنه دی زه کول شم کنه شم کول خو ما ته دا پته دی چې د ډیر زیات جابز راځي ګورنمنت کې ډیر زیات د سکوپ دی نو رګه صبر وکړه ما موږ سره داسې کالز اکثر راشي چې وای چې مېم ما چې دی نو د کې ایم ماسترز کړی دی او زوس ایم بی اے کول غواړم صحیح ولې یاره بس وس لګوم چې من لکه کلیر نه دی یو بندا په نشته دی انسایډ پته نه وی او سټوډنټ راو نو ما ته ز داخله غستل غواړم په منیجمنت ساينسز کې مول تل ولې وی زما کزن ایم بی بی اے کړی مول چې زوم دیس از ناټ ا ویلډ جسټیفیکیشن ات لیست تاسو دا سې دغه کول غواړي دی د تاسو وختي نه مخ کې رکی پیسې کې خبره کړو خلکو ته اویرنس نشته بالکل پراپرلی چیر د یو سټوډنټ اٹیټیوډ سره د اپټیټیوډ سره ها گائیډ کول یو خو گائیډ کول ضروري ها بالکل د گائیډ کول موږ سره خپل پلیټ فارم نشته سر کالر دې موږ سره خاجی خا خا سر ٹائم ہم جون کے موسر ختم دے بالکل سو کوشچن زوم چکن دے ہم نہ پاتی شو انشاءاللہ کے خیر بیا پنو سیشنز کی کینو دا خپل فروٹ فل ڈسکشن میں چکن دے مونگا مخ پران دے بوزو موسر ویورز جو زلی بیا ریپیٹ کم ڈاکٹر شکیل خان صاحب ناستو کم چے دا ایشیا ای یونیورسٹی دغه دی کنسلټنٹ دی دینه وا ایم ایس فیکلٹی ممبر دی دینه وا میم فرا جمیل صاحب موږ سره ناست وا هغه ریجن کوارډینیټر د ایشیا یونیورسٹی تاسو دوه غره تک ډیره مهرباني سر او میډم ډیره مهرباني لم خوشاله ساته بیا هم کې خیر ان شاء الله ډسکشنز کو ډیره مهرباني ا کتون کو امید ده چې زموږ دین پروگرام چې کم سره چور دی سنا سب چې تاسو چې کم نه کنه تنه ګین کړی وی هغه وخت موږ سره وجاهت علی شاه صاحب یا موږ سره چې کم ډاکټر او میډم صاحب دا دې خبر نو لګ نه 700 بجې کم ګین کړی وی نو کاغه هم تاسو ګین کړی دا زمونږ ډیر غټه کامیابی بوي دا پروگرام په دوران کې تاسو یو نیمه مغرب ته خبر موږ نشوي دا غته پاره موږ تاسو نو غوړو بخنه ان شاء الله کې خیر ژوند مو فوګړه تاسو سره بشپې ملاقات کیږي ترغه تاسو پوری نو له لپاره